بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګرو زمرد بنریم او پروگرام دے مرحبا رمضان دا خبر مڈل ایسٹ ٹیلی ویژن دبئی اسٹوڈیو نا لائیو پروگرام روان دے او عائشہ خان راغلی دا زما سره پروگرام کې ناس عائشہ خان بخیر علی ډیر مننه جی زمرد صاحب دې سره سره نن څلورم روزه هم دا او هیله لرم چې تاسو دا روزه به ډیره ښه تیریږي او څنګه چې تاسو تیر پروګرامونه کتلی غنه ما هم انفارمیشن ډیر زیات مو انفارمیشن ډسکشن کړو نو هیله لرم چې نن به هم مو څنګه څه هغه ټاپک باندې کوم پاتې ټاپک هغه باندې به هم ډسکشن کوو او تاسو څنګه تیریږي روزه څلورم مخ الحمدلله د مو خپل کور د تاسو په شیشه باندې لایو نیخ په نیخ خبر ټی وی نه نو زه هیله لرم چې تاسو په خپل کال باندې متدا وایو چې تاسو روزه څنګه د څلورم او زمرد صاحب عائشہ خان زه خو یو په دې ډیر زیات خوشاله یم چې څنګه تیر پروګرام کې ما ذکر کړو جی چې په اول ځل باندې په پوره پاکستان کې په ورس روزه رااله او بیا دویمه د خوشاله خبر ده چې د امارات او د سعودي عربیا د ګلف چې کوم زمونږ د روزه و نو داغي ورځ د پاکستان عمراله ډیر د خوشاله خبر ده چې په ورس باندې روزه او دا دعا وکړو چې الله دې کې چې اخترم د اختر د خوشحالۍ په ورځ راشي نو به ډیره زیاته خی بالکل او څلورم ورځ تاسو موسم هم ډیر خروان دی او مطلب دا دی چې هغه عبادتونو نه خلق خون اخلي په یوه کې دا دی زه په خپل ډیر زیات خوشاله ملکه زه بار بار دا وایم چې لکه الله دې زموږ د مل خلکو ته هدایتو کې هلته چې روزه را روانې دی پریشانی کې نه بالکل روزه را لاله دا بس کیږي او کنه دلته خلق خوشحالي کې حالانکه اوس موږ د خارجي موږ په خپل د 10 د 11 شو موږ خوشحالي کو چې روزه را لاله سره به کې عبادتونه وکړه نو دا سه وو کو چې اوس په ځو خپل ملمنو طرف ته کتون کو تاسو ته پته ځند د پروګرام د فارمټ چې زموږ سره ملمانه راځي درنه ملمانه په رمضان باندې خبر کې بد دي سره سره معلومات هم زموږ کتون کو ته ورکړي چې د کم فیلډ سره کوئی تعلق ساتي حواله سره معلومات ورکړي نو زموږ باندې ملمه چې دی ډاکټر دی او په ډېر ښه مطلب د هیلپ ډېر ښه ډیپارټمنټ کې کار کوي او ډېر خلکو ته پته هم نشته دغه د فائدې لارې او دې خو کوشش کوي خی او مطلب دا دی چې هغه حواله سره وسرم خبر کو ډېر ښه انسان دی د کمیونټي د پاره د خدمات هم ډېر دی په یو کې چې کم زمنګ پاکستانیان دي دغه د پاره همیشه کوششونه کړی دي او مطلب دا دی د پښتنو د پاره بیا ډېر زیات کوششونه دي نن زمنګ ملما دی ډاکټر عمران اکبر صاحب په خیر علي تاسو په خیر علي بسم الله الرحمن الرحيم زموږ صاحب ول تاسو ته او عائشه ته دوړته روزه مبارک او هغه کسان چې موږ هم د خیبر په شپه باندې ګوري نو غي تم زموږ طرف نه د روزه مبارکي او ان شاء الله تاسو خبرو کول ان شاء الله زموږ فیلډ به ان شاء الله باندې موږ ډسکشن کوو دا خبره کوو باندې ان شاء الله خبره کوو موږ تاسو ټول چینل زیات شکرګزار یو چې موږ دې پروګرام کې تاسو موږ ته برنه راکړه ان شاء الله پر رمضان باندې د خپل کمیونټي حواله سره ان شاء الله یو څو خبرې وکړو نو ډیر زیاته مهرباني شکریا جی ډیر مننه ډاکټر صاحب ډیر مننه او عائشہ خان زموږ دویم ملما چې دی د ډیر وخت نه زه پیژنم او یو ډیر ښه انسان او همیشه د کمیونټي د فائدې چرته خبرې او د پښتنو شمله کم ځای کې چې تیګ نه پایځای کې موجود وي خپل ډیوټي کوي هر سړی دلته مهنت مزدوري لري خپل بچولا مهنت مزدور کې خود دې سره سره ډیر داسې کم خلک چې هغه د کمیونټي د پاره څنګه چې ډاکټر صاحب زموږ دوه ملما چې هغه د پښتنو د پاره همیشه حالې ځل کې یو چرته چې د پښتنو خبره کې هغه محفل کې ناست وي ماشاالله او فخر ویار کې د پښتنو په خ نوم باندې او په دبي کې سرکاري ملازم دي زموږ د پاره د خوشاله خبر ده چې دبي کورټ کې د ډیوټي کوي او خو چونکی زموږ پروګرام د رمضان حوار سند سره وکړو امین الله مندو خیل سه نن زموږ ملما ده په خیر علي جی تاسو خیر ټیک ټاک الله تعالی د روز جوړ لره تا تا او عائشه خورکی ته د روزه ډیر مبارکي وایم ډیر مننه او الله تعالی د پر تاسو باندې د روزه بیا بار بار د خوشحالي په لبه باندې راولي امين موږ تاسو ته وګرځو ته الله تعالی د عبادتو او د خدمتو توفیق را نصیب کړي امين ان شاء الله خبرې وکړو ډیر مننه تاسو د بلنې امين رحمن دو خیل صاحب یو خو تاسو د دومره خپل سیمې سره تعلق ساتي چې بیا ډاکټر صاحب د بلوچستان د خلکو ژبه چې د پښتو غ ډیره خوږه ژبه ده کنه او زوم وای چې د خبرې کولې موږ اوریدلې لکه د دې سره معلومه ده خبرې استاد وافي دي کنه هو مطلب چې مو وای چې د خبرې کولې موږ اوریدلې نو هغه اوریجنل لکه مو وای چې مو یو سبزی زمون ژبه خده او بیا اوریجنل پښتو ژبه چې د نو هغه زمون د افغانانو ورونو
او بیا د بلوچستان د سیمې کنه بالکل نو د جبن ډیره خوګه ده نو اول ډاکټر صاحب دا راته وایي چې روژه خو روانه ده ډیره ښه او خو برخل څنګه چې ما شروع کی و چې را د دې سه روژه چې دا خلق ته د عبادت نم خوندونه لی د دې روژې نم خوندونه اخلي او بل دار چې تاسو به کتلی لکه روژه چې راځي د جمعهتون خسته کړی چې لیټونه په ولګي ډیر خلک په دې بلډینګونو باندې ولګي په دې سړکونو کې دا کې لکه یو سلیبریشن چې دا وایو چې سلیبریشن د روژه سلیبریټي کدا او یو زمونږ ملته الله دې پکې امن او خوشحالي راولي کنه آلته پرم دعا کو نو آلته چې خلک پریشان دي ځکه د دې د اهمیت نه دي خبر کا سوجه ده نو د دې او د پاکستان د روژې سبا وایي د دوړو زموږ تاسو څنګه خبرو کړه چې دې ځکه کې روژه چرایشي نو خلکو ته ډیر زیات انتظامات کې ها نو موږ به دا وایو چې زمونږ په ملک یو ګورو او دلته وګورو نو د روژې اهمیت هغه ته هم پته را خدا سي وایي چې روژه کله راځي نو خلک ځکه پریشان دي چې تاسو مې چلتا غا سیستم داسې دي چې خلکو ته فیسیلیټی به رمضان کې هغه شانتی نه نو خلک داغه د لاسړي زیات پریشانی څنګه چې خلک به عبادت کې دا سپت راځي افطار ټایم کې اکثر بجلی نه بیا په سیر کې نه خلک پای په تکلیف کې د اهمیت ناغي خبر دی داغه وی چې اوس رمضان را روان دی ان شاء الله نو غتا سو ته عبادت نه هغه شانتی خون نشي غسته څنګه چې په دې ملک کې لګدار رمضان را روان دی ماشا الله ټول خلک داغه نه خوندونه لیدي او داغه پر تنظیمات هم ډیر خولي کوي لګدا به وای چې څنګه رمضان راځي نو په کورونو باندې دا ټول لایټس لګیدلې لکه داسې یو احمد او د کوي چېر دا به ان شاء الله د یو برکتي میاشت ته بده کې به خلک عبادت هم کوي خو هغه سره سره ماشا الله دې سیستم دا خوله جوړ کړی دی چې هغه سره دې چې کوم مطلب دا سیستم دی او سیزن نه غور تارزان کې خلکو دا نو خلک نورم خوشاله شي او زمون ملک تاسو ورې دین ابو زټل تک شليږي اته چې کل رمضان راځي نو خلک وایي لکه زمون داسې به وای چې د کاروبار یو میاشت شروع شو کاروبار کړي نو هغه خلکو مخکې چې کوم داسې به وای چې کاروباري خلک نو هغه سټاک جمع کړي ای ته پدرا چې په رمضان کې به خلکو ته دا ضرورت پرازي نو غي غسيزونه جمع کړي لکه ځان ته د رمضان نه بده سي وای چې لکه الله دې معفو کې خو یو کاروبار دې جوړ کړي کاروبار ته جوړ نو ځکه خلکو لبیا سيزونه خلکو ته ګراني بل تاسو به زمونږ پاکستان کې ډیره زیاته غریبي ده خلک داسې وس او طاقت هم نه لري چې هغه داسې به وایي چې هغه زیات سیزونه بیا ځان لپاره ډیر ګران قیمت باندې والي نو هغې خلک په دې وجه پریشان وي نو په دغې پریشانۍ کې بیا هغې غریبانه نه خپل عبادت هم سم نه شي هېر شي بیا د روژه اهمیت هېر شي نو دا ډیر زیات ډفرنس دی د دې ملک او دا غځای نو عائشه خان زه وایم چې امین الله مندوخیل صاحب نه به هم په دغې کوسن باندې لکه دوی خبرو کله مندخل د تاسو خو دلته کې ډیر وخت نه او پاتم د تا ګورم مختلف افطار پارټیانو ته بم ځای بلکې خلک ډیر په مینه سره یو بل ته بلنه مرکې خوشحالي کې چیرې سوک راشي او تاسو سره روزه ماته کیږي او هل تکي یو خدغه وجم کې دی شي لکه څنګه چې ډاکټر سی وی چې روزه ماته ټایم شي بجلی لاړ شي په سهري کې چیرې بجلی لاړ شي او بل خوراک چې دغه فیور نه ملاویږي سیزن ریټونه ګرانی خم نه ګرانمي نو تاسو سګنه تاسو غو دی وخت کې مطلب دې ملک ډیر زیات مطلب روزه تاسو ډاکټر له ملتبم تلی چا تب په روزه کې یو ملک رمضان راغلی کنو سوای په زمرد صاحب زم یو خبر از ما وی یو تاسو وی جی او یو د عام سړی وی یو در رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم صلی الله علیه وسلم دا حدیث مفهم دې ستاس عملونه ستاس حاکمان دي او په قران کې راځي چې ستاس د لاس ستاس د اعمالو د وجه څخه پر تاسو باندې احوال راځي نو کوم څو چوک نو یو کس ویل چې زه د چا نه ګیلاره وکم زما څوک نه دی غل په دې خپل ملک کې هغه بلیم گیم یا هغه پریوبر باندې الزام خو هر یو لګو خو ته راته ووایه چې د چا څومره وس رسي که نه دومره به سړی ته سوچ وکړه چې دی خپل وس رسوي یو وړوکی خبر عرض کوم چې یو دی رمضان به ذات خود رمضان یو دی سپیریټ اف رمضان د رمضان یو روح دی د غسی رمضان خدا دی چې سهار یا په پیسمی باندې ته روټۍ وخوره مړۍ وخوره او تر ماښامه پورې د خوله بنده وي نه اوبه څښې او نه خوراک کوې او بیا په روزه ماتې باندې خوراک وکړې نو ستا روزه ماته شوه د له سحری څخه واخلې بیا تر روزه ماته پورې په دغه وخت کې چې کوم اعمال موږ کوو نو ته راته ووایه چې هغه د رمضان سره منافی دی او که د هغه سره مطابقت لري بالکل رمضان خو د رحم میاست ده رمضان د صبر میاست ده رمضان د شفقت میاست ده رمضان دا ګډ صفات دي د شهر او د رمضان لفظ مطلب دا دی ځان کمزوري کول
رمضان يرمض رمضان دا هغه عمل ته یی چې سړی په اس باندې منډه وی چې د کمزوري شي کنه نو رمضان کې د انسانانو په کار دي وجود کم سي خو زموږ د ناپوهۍ له وجې زه ماشاءالله دی وی کده اسکر پاول نو زموږ اعمال د خدای پاک زه کې چې پر موږ باندې احوال صحیح راسي بالکل د خلکو اعمال صحیح کړی دي حاکمان یې صحیح ور باندې راغلي دي بالکل خپل نشنلست خپل نشنل خلک موطنیان چې کوم دي هغه خود خوشاله دي زموږ د ګردو زړونو ور سره ګردو زړونو خوشاله دي الله تعالی د موږ ته نیک حاکمان را نشي امين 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 بالکل دا صحیح خبرونه کله کا دا دغه چې کله موږ ته خمه شران ملاوشي نو بیا به د مل قانونم خی او مطلب تمام سيزونه چې دغه په اصلي حالت کې ملوي نه دلته ما ډېر داسې خلک ولي دلته لکه کال دی ها هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام مونږ رور سیب ناجوړ کې ناجوړ دي کنه کینسر دي تاسو رور ناجوړ دي کینسر د کوم ځای نه خبرې کوي مونږ دی اسلام آباد نه اسلام آباد نه جی ها نموږه یو کتاب سم سلوږی میاشتې په اساس مدد وکړه چې څوک مدد د سره وکړي لکه موږ چې څه مدد وکړي او دا رور مو په کوم هسپتال کې داخل دي موږ شوکت خانم اور دی علاج کو شوکت خانم په خور کې لاهور هاي هاي زه ټیک ته ک نیاز ک نمبر تاسو نوٹ کړئ کنه نو بیا به صدقو دا سر کې شوکت خانم له خو مطلب التفری علاج کیږي چې د شوکت خانم علاج کیږي او بر حال دا زمنګ سر کې د ساوی زمنګ ساوی خود مختار زمنګ یو اداره د خیر خیر ماشاء الله او هغه دا ډاکټر صاحب ته خبر دی موږ پکل نه کله پروګرامونه کوم دا خلک هغه ګوري ساوی خود مختار زمنګ داسې اداره ده چې دین د غریبانو مرسته کیږي دا لکه څنګه دی وی کنه مریضان دی یا لکه نن سبا اوس موږ ځای په ځای په خیبر پختونخوا په نورو سیمو کې راشن تقسیمو ماشاءالله کنه راشن تقسیمو هغه ټول دا ستاسو په شان خلک هغه لګ لګ مدد څوک زکات څوک صدقات څه زموږ چینل مالک وسره چې څوره پیسې راشي دورو سره د خپل طرف نګدي هغه یو 1 میلیون رااله نو 1 میلیون سره خپل لګدي کنه او دا د اخیو اوریجنل طریقه لکه ډیر خلک دي نو زمونږ په ملک په حکومت باندې یقین نه کوي چې د دې په صحیح طریقه ورسي نو زمونږ خیبر باندې الحمدلله الله لک شکر استاد ورونو دعاګانې دي خلک په یقینم کوي نو هغه دغه چې د په صحیح طریقه خپل ګاډي لکه زمونږ بوس دا د کوي چې دا کم ترانسپورټیشن خرچه ده کنه دا هم دغه چیریټي د پیسو نه کوي هغه د خیبر ټلویزیون دغه نه کوي خلک اخو اسلامي دغه دا چیرې کته وړینو د دغه نه پکې دا د ګاډي پټرول دم کوي په پکې دام نه کوي کنه ملازمینو تر هم د خبر نه زیاده د چریټي چې کم د خلک دا کوي نو هغه اوریجنل اې دغه تر سیندا دی هغه پروګرام ګوري مرحله د دې نمبر نوٹ شوی دی نو خور ستاسو نمبر نو نوٹ کړئ شو او ان شاء الله موږ به خپل اسلام آباد هډ افس ته وایو او ستاسو به ان شاء الله مرسته وکړي نو عائشہ خان زموږ ته بریک واخلې نو خبري بالکل خبري خو ډېر خیر روانه دي خو مو سره شوه د بریک ټایم مو به واخلو بریک تاسو ما څه چې تم ما څه مو سره اوسې کې بریک نه بعد به گزار به حاضرې وي پر رمضان کې تاسو ته یو گزار به هر کله هم ډېر زبردست خبر رواني او ډېر ډېر زیات انفارمیشن هم دي مو سره ډېر خوږه او درنه ملمنه ناشتي نو مو غو سره چې خبري جری دي نو اوس به لغونه نور زما عائشہ خان چې امین الله مندو خیل صاحب چې د دوبی کورٹ کې ډیوټي کې او زبنګ زیات الله دې ټول خلک د کیسونو نو ساتي ځکه چې دا دومره خاسته ملک ته او دومره خاسته قانون دی چې تکله سیده چلیږي نو هیڅ هم نشته غنا بالکل خو بهر حال بیا هم چرتا سوکراشی نو دغه حواله سره بده موږ ته معلومات دا کوي او امین الله مندو خیل صاحب زړه غواړم چې لږ زمونږ کتونکو دا وایي چې څومره وخت تاسو ډیوټي کوي دا غلطه دارته وایي دویم لکه تاسو ته ډیر کیسونه مخه ترازی او هر قسمه کیسونه کنه نو پدې کې د 10 یو کیس چې په خپل ته سړی متاثر شي یا حیران شي هغه دغه ته کنه پدې به خبرو کوو کال انتظار کې اول ودا کال بالکل هلو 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 السلام علیکم څه خبره کوي چې تنه علیکم سلام څنګه خیر او جی بالکل ټیک ټاک څه خبره کوي ممتاز د بجیرینا فجرینه خبرې کوي ممتاز د فجرینه الو الو السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو نوم څه دی ممتاز د فجرینه خځه ممتاز څه خبره کول غواړي بس مېلمنو ته هر کله یو سلام جی جی وعلیکم السلام رمضان مبارک خو نو روزي د خیر واني دي کنه روزي د خیر واني دي
روزی خم برابر روانی او ڈیوٹی سکائے ڈیوٹی دا ٹیکسی کو ٹیکسی کا ہے لما خام روز جماعت ہے تب کی چھٹی ہو کے کنا سنگا نا من کو براتے ہی بدیارہ کی براتے ہی چھٹی دے لانشت کرو نا ممتاز کل ادی ادی گی کل ایسان ہے ادی بلکل دا خدا مجبرائی دا نو دی پا پا دی حالاتو نو شکر دا او کم کل ادی دے زمانگا دیر تے مرگرہ دیر تے مرگرہ خا خا نا نو پروزہ کی خود ٹیکسیان چلی گی تولی بدیارہ کی ناستے نشت زمان خصوصی ہے کنا نشت زمان دیبونک جی لارشو خصوصی دے دا وایا اللہ دے جنت تا بودو سر زماؤ دا امین اللہ من دو خیلہ و ڈاکٹر ابران سے نو دا خو خواہ خبر آو تم رشی عائشہ مواسی نو دارا نبار پاتی رشی گرا نو دیر من را ممتاز تا دو ٹیلیفون کال او بس اللہ دے ستا سو پا دی محنت مزدوری کی برکت واچی دیر من را نو ما دا امین اللہ من دو خیل سو نو پختنا کرو چی را سور او خوش رجتا سو دا آل تا ڈیوٹی کوئی او دیر کل هغه بنده او کوي ډیر مننه زمرد صاحب زما جوائننګ په دبي کورټ کې دبي پروسیکیوشن کې له 2015 ځخه دی ښه دی ښه او دلته یو کمال دادی چې د دې خلکو چې څو وخت په ډیوټي کې یو سړی اخی نو دوی صرف او صرف په ټیلنټ ته ګوري ښه ښه په کار ته ګوري نو له ما سره په مقابله کې تقریبا 28 کسان نور وو ښه ښه خو دوی راته وویل چې ستا د دې خلکو د لوکل زبان سره زبان برابر دی او سم دی نو موږ به ستا په دې وجه سلیکشن وسو ها ها نو مختلف کیسونه خو خود راځي خو کوم کیس زه ډېر متاثره کما هغه دا و چې هغه کیس په میډیا باندې هم ډسکس شوی دی که چېرته تاسو په ګوګل کې طفل العید ولیکئ نو دغه کیسه به ګرده و تاسو ته بیان شي دا د یو څلور کلن پاکستاني ماشوم واقعه ده خاله خا هغه د ستر اختر په اول ورځ باندې د جمعات په بیت الخلا کې قتل شوی او او قاتل څه کوم هغه د دې ځی وطني او د دې ځی اوسیدونکو او د دې ځی مطلب نېشنل د دې کیس پروسیجر خو که په نورو ملکونو کې وایي کډیر پر مختلفو ملکونو کې وایي نظم شک نه راځي چې دا د دغه کیس دغه اجراءات چې ورته ویایي یا کاروایي چې ورته ویایي دا به تر دریو کلو کمه تا سوچ وکاسته چې د دغه سړي گرفتاري د دغه سړي پیژندګلونه د دغه سړي ډي ان ا ټیسټ د دغه سړي په پولیس کې انویسټیګیشن تحقیقات د دغه سړي په پروسیکیوشن کې انویسټیګیشن د دغه سړي په فرست انسټنت کې کورټ کې په اوله محکمه کې اپیل محکمه کې د نفسیاتي ډاکټرانو د معاینې نتیجې د سپریم کورټ فیصله او بیا د په ګولې باندې د شوټ کون دا تر پنځو میاشتو زیات نه وخت وخت نه ټول پنځه میاشتې کې هر څه شې دا هر څه کاروایی په پنځه میاشتې کې مکمل شو دا کیس کلوز مطلب انصاف شته دا سي انصاف چې هغه فاست او تیز انصافي او فوري انصافي فوري انصافي د دغه سړي وزات ته نو کتل شو چې ته د پاکستاني ودي ته نو کتل شو چې د پلار یو په ام پاکستاني ډرایور دی د دغه سړي په دغه ماشوم د مقتول ماشوم په کور کې به هر دوه ورځ د دې زی د ډیرو غټو غټو کورنۍ نو وفدونه او خلک راتلل او د دوی تسلی به کوله دا د څلورو کلو ماشوم د دوی د دې ماشوم نوم ورکي د همدردی د زیاتولو د پاره دا غ نوم طفل العید کې خو دی ها د اید ماشوم حالانکه دا غ خپل نوم مختیارو مختیار احمد نو تاسو څه وکاسته چې په داسې ملکی چې په هغه کې په دا طریقه باندې فوري انصاف ملاوي دا سړی ته سړی ولې نه خوشاله او کله کله بیا ډیر عجیب د خندا کې سونه راشي مثلا زموږ یو پاکستانی ورورو پښتون ورور هغه ته چا وویل چې ته ویزا ولګو په ترانسپورت کمپنی باندې تاسو ته په دې ترانسپورت کمپنی آزاد ویزا یې کنه اکثر ورکی ویزا نو یو چا زما غوندې هوښیار انسان دا مشوره ورکړه چې ته داسې وکړه په خپل د پیک اپ کې د شا طرف نه
د پنچر سامان ولګا او پر دی های وی باندې ګرځه کده چا ټایر پنچر ته ګول جوړوي دا بستا مزدوري نو خو تاسو مشاهده د ډاکټر صاحب د مرز صاحب اخیچا خورتی په درې کال کې په دوه کال کې ما په نظر باندې څوک نه دی هغه چې پر روټ بیت ټایر پنچر وي او دای په پریشان ولاړ وي بالکل هر سړی په دې ملکیه کې هم دغه پالیسی وچ موږ تعالی راځو او ستا ګاډي در برابر او ریکوري سرویس در کوم نو سړی تنګ شو تیار اوس څه کوم گزاره نه کېدله نو ستاسو د شاته د ابو هیلز کم پارکینګ دی دا د میټرو چې ده په دې پارکینګ کې سهار وختي راغلی دی او څه تقریبا د دیرشو څلوېښتو ګاډو د هوا د ټیرونو نه هوا ایستلې ده او د هر ګاډي په وایپر باندې خپل کار لګولی دی څه ته مجبور یې ما سره په ټلیفون کوي نو سړی راشي د ګاډي ټایر خالي دی وګوري یو بل طرف ته هلته کارت پروت دی په کارت باندې کار راواخلي او ټلیفون وکړي د شاته بلډینګ ته ولاړ دی زه درځم که 50 درم راکوي په دې منځ کې د پولیس پټرولینګ راوه او کتل چې ته کیسه ده یو ګاډی دی بل ګاډی دی بل ګاډی دی پس دا هلته خان دی هغه راشي ګاډی ټیک کړي او بیا لاړ نو دوی راوغوښتو بیا بیا کیس ورباندې جوړ کړي بس الحمدلله بیا الله تعالی په دې طریقه باندې دا مسله حل کړه او سره در دې مو ور سره عدالت ته و دا عقل ګمره زمرد صاحب په لا کیسه څه کوم هغه ډیر زیات غمجن کړو خو صد د ویم کوم دنو هغه لغون غمجنې له تلګ ختم وکنه ولته امین الله مد وخل صاحب دا چې هغه دومره خیل صاحب نه ګره چې هغه هغه غم را نه غم خو دې دا خو لګای بیا لګ بدل بدل کنه بالکل څه سره غمجن شو غسر نه دره دا پښتنو مړ دا رسې او کنه دا چې څه دا انډیکیشن ورکړي چې لکه دې ملک الحمدلله موږ ټول اوسېږو په امن کې یو اند دې لپاره دې مشرانو ډېر محنت کړی دی او دا سیستم یې را جوړ کړی دی ځکه د هر دنیا نه خلک دلته را روان دي خلکو ته خپل روزګار میلاو دی لکه دې سیستم په هر طریقه باندې وګوري کوم ډیفرنٹ ډیپارټمنټس دي نو دا غي ماشاءالله ډېر خپل یو ترتیب جوړ کړی دی نو ان شاء الله دعاګانې وکړو چې زموږ ملک هم الله تعالی دا سیستم راولي ان شاء الله دا ځې خواږه خلک راولي چې زموږ خلک هم ان شاء الله دا ځې په امن کې شي او زموږ خلک تل راځي ژوندۍ هغه ته تیرول آسان شي پرون ډار سه ما یو رپورت کاتو د پاکستان اړې د دې ځې باندې دا کړو چې را ته دې دا غزارې چې کدا سه سواکیا پر روډ او شول نو دې په وو مینټه کې ځان رسي نو په هغه رپورت چې ما ټوټل وکړو نو واقعي چې هغه چې کوم سیستم خو په دې په گاډو کې کوم کیمرې د دې کوم طریقه کار بیا د دې د کنټرول روم سره چې کوم کنیکټ دی بیا په ډرون کیمرا چې کوم لار ګوري کنه واقعي وو مینټه کې څنګه چې دې د کیس خبرو کې د دریو څلورو کال پاکستان کې وینو په کلو نو هغه په 15 میاشتې کې دا وشول یو کال دې شته کال ولې هلو سلام علیکم السلام چو خبرې کوي سلطان سلطان محمد جی جی سلطان محمد د کوم ځای نام کال کړی جی غلیلی نه جی چیتنه رسل خیمه غلیلی نه جی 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 ها سلطان محمد صاحب څه خبره کول غواړي جی جی صاحب زما وې زکه انسل دا ها جی جی خبر وکړي جی خبر وکړي د غلیلی نه د رسل خیمه غلیلی نه زموږ ډیری ته طرح غلې می زرا غلی ما زه خبره دا کول غواړم زما وې زخلا سره جی جی आवाज کم کا ورورا ټي وی आवाज کم کا یا ته د کمرې نه بهر وځه ملګری بس تا هغه ورو غته ته بهر وځه خځه زه کو اوس خبر وکړه دا غره دا اوس یو دوه رجان دي زما پیسې نه راکې د دې لپاره څه طریقه ده دا سیوانو نه د دې لوکل دي کا خارجه دي څوک دي لوکل دي ها او دا د څه پیسې دي د مزدوري دي د مزدوري دي پروفیسور ستاسو ویزه دا غوي وکنه ویزا خو زما دا غي نه وکړه زما سره لیسن شته د مقاولات لیسن نه سره شته پروفیسور ها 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 مطلب دا ستاسو کمپنی دا ها جی ها ها نو مطلب هغه ولې نه درکې وجه څه خي دا ایو خو چې د کار اګریمنت ونکو ها د بل دې کاغذونه وسنو ها او نو ما دا کار پنی وکي باندې کوم چې نه د بل دې اګریمنت نه نو زه کار نکو ها نو ول چې زه به ستا حساب وکم او تا له بدر کم ها ها له دوه څه پورې زما به حساب هغه ونکو ها یو خو دې خو وي او بل بل هم تکړه د ضرور دی ها دیم دغه سکه
نو د دې خو بیا خپل د غي لکه یو خو لیبر ډپارټمنټ دی کنه بل خبر خبر زموږ صاحب در زموږ چې د کونسلیټ سره رابطه وکي هلته راغی د پر خپل کسان ناس ان شاء الله د پاغه پاکستان کونسلیټ پاکستان کونسلیټ کې دوبه کې پاکستان کونسلیټ سره تاسو د کمیونټي ویلفیر ډپارټمنټ دې سره رابطه کړی دې سره کوم نه کړی تاسو په پاکستان کونسلیټ کې کمیونټي ویلفیر ډپارټمنټ دی چې څنګه کونسلیټ ته لاړ شئ د رایټ سایډ ته ورشئ نو هلته دفتر کمیونټي ویلفیر اتاشي ورته وایي کنه نو هغوی به بیا تاسو دا ټول معلومات ورکوي دی به بیا د کونسلیټ په سرکاري توګه باندې د دې معلوماتو کې او د دې مسلې حل به راوځي انشاءالله ټیک شه جی ډیره مننه اوکې سفر اوکې اوکې ښه نو خبر موږ دا کله خو بیا وخت شوی دی د بریک مینوالو زو د میلا موږ سره اوسه ډیر زر واپس راځو بیا ملایو مینوالو یو ځل بیا هر کله وی ما پروګرام مرحبا رمضان روان دی د خیبر مډل ایسټ ټلی ویژن دبي سټوډیو نه ژوندې خبرونه روانه ده امین الله مندو خیل صاحب زمو سره ناشته دبي کوټ کې د ویډیو ټکی د دې سره سره ډاکټر عمران اکبر صاحب زمو سره ناشته الین کې آی هسپتال کې ډیوټي کې او هغه نه خلکو ته ډیره فائدې دي خو هغه بوست ډاکټر سره پوښتنه کوو بالکل او عائشہ خان دی بریک نه مخ کې سلطان محمد راسل خمینت دا کړو کنه نو ډاکټر سره ما خو تا خپل د کونسلیټ لارو کوله زمو چې امین الله مندو خیل صاحب نو لګ داو کو چې را کدی بل څه لکه زمو کونسلیټ خو کله خکارو کې او کله نا کله غو پاکستاني ذهني زموږ د خلکو کنه ډیر ویدا زما کار نه دی نو کدی دلته سده سه قانوني لار زکه د خو خمل ته دلته خو د چا پیسې نه شو پړلې نه سو د چا سره ظلم کولې شي نه زیاته کې دلې شي نو سلطان محمد ک چرته د سه قانوني چاره اختیاري نو سبا دا کوي ډیر من زموږ حساب اور خو زه د ټولو پښتنو ورونو د پاره یو عمومي مشوره ورکوم جی جی چې هغه د چې په بار کې هم د ټولو په بار کې ده هر وخت چې له چا سره یو کار کوي د قران آیتن ده کنه اذا تداینتم بدین فكتبو چې یو کاروبار کوي او معاملات کواسته تاسو یو بل سره لیکي لیکل چې له تاسو سره لیکلې پروف وي بیا دا کس تا نه نسو خزیدلای نسو شوري درې در ده بالکل اوس مثلا د غیر سب سیسمره کار کړی دی کنه کاغه اول خو بغیر د بلدیه د پرمیشن نه د ته په کار کې شروع نه وکول په کار دا اولنۍ شرط دی په دې قانون په خلاف ورزي کې دوی ته د هم ویلای شي د لشي تاسو مر سره شریک کی د بلدیا د اجازه په غیر یو خشته شولم نشي غیر قانوني دي کنه کیدای شي صدا په ډیزاین کې نیوي کیدای شي صدا ممنوع یو کوټه جوړول وی یو ممنوع دیوال جوړول وی د بل چا په حد کې جوړول وی دا ګر د خبره راځي کنه بالکل اپروول ضروری ده اپروول یې ضروری دي دومره خبره ده د شخون دی د ځان سره په الحال هم د د لپاره دغه د څومره د کار کړی دی د سړی ته د ووی آی چې څومره ما کار کړی دی د دیو ماته تر ټن پروف راکې سم ما یو دیوال یو کمره دوی کمرې څه خرج ما کړی دی د دیو ماته ته اکنالوجمنت راکې یا اعتراف راکې یا اقرارنامه راکې بالکل چې ما دومره کار کړی دی بیا د دې ډایرکټ راښو وسیول کوټ ته په سیول کوټ کې د ځان خرچه او د دغ سړی اقرارنامه دا دواړه جمع کې چې دومره کار مول کړی دی او دا دې را سره منلې دي دومره مخرچه راغلي دا پیسې نه راکړي دا د کیس سٹارټ کې بیا د دې بعد له کونسلیټ له ام بي سي له هر چا څخه هیلپ واړي نو هغه ته به د کیس ریفرنس ورکړي چې دا مکه کیس روان کړی دی تاسو مهرباني وکړئ دا کیس فالو کاسته دا غزمه مشوره زه به امن الله غرور نه ده تاسو کول غواړم لکه هغه خبره وکړه چې رسل خیمه کې ده کنه نو هغه به رسل خیمه کوټ ته ځي کنه دبي کوټ نه نه تر په کوم ایریا کې سي واقع سي وي دا غي خپل ایریا خپل جوریسډیکشن دی یا دوی سوی عدالتي لاین دی په هغه کې زنه نه د رسل خیمه محکمه لدا تیرو څلورو پنځو کلو ځخه ډیره پرمختللې ده ماشاءالله او سرویسز یې ګرد د خدمات یې ګرد آنلاین کړی دی نو دای کولای شي سی په امریټس آی ډی باندې په یو ای پاس په ذریعہ باندې خپل اکاونټ جوړ کې اکسس ورکې او خپل ریکوست جمع کې وو دته به جواب راشي ډیر زر ان شاء الله زبردست د ټایم بچت شو لکور زخه کول بالکل دا د یو ای پاس تاسو وی مناسب دا باندې لکه نورم خبرو کوي چې را کچا ته سم مسله نو دا یو اسان هغه طریقه ده د کیس جمع زبداوم زبردست چې دا یو ای پاس چې کوم دی د دغه په نوم باندې غوړ کول پکار دي د دغه نوم دی یونایټډ عرب امیرټس پاس د عرب امارات
و سرکاری کورته دار بیمارات و سرکاری کورته ورنادر ورنونو تلو پاسپورت ویری گود بالکل ډیر زبردست دادا چې دې ستا دروازه کلاو کا او سرویسز په دې کور کې دنه نه دي جی نو د دې دروازې په خلاصولو باندې ستور نن وتی تا ګردو سرویسز ته ستاله رسایسته او یو ری رجستریشن وک اوس خو په فیس ائیډنټیفیکیشن نم راځي یا صرف ته ائی ډی نمبر ورک ډایرکټ څنګه خلاصي ستا د ګاډي د رجستریشن نواخي بیا د یو کیس د کولو د نکاح د جوړولو یا د طلاق د اخستلو خدای مکه د یو مرده د تدفین د لپاره کاروایی کول دي لیا د یو مرده د پاکستان ته د لژلو کاروایی دا مکمل ستا په دایو پاس باندې نو او اسان دي دا سن دي سي ګران دي مثلا زموږ پښتانه زموږ خاله پښتانه د دغه موبایل په ذریعہ باندې د موبایل استعمال د ټلیفون د لپاره استعمال خو تقریبا زم 2% به منوي پاتې شوی نور اپلیکیشنز مې ډیر ګور وغیرہ وغیرہ سی ټی په سر کې دی یا اف په سر کې دی یا وای په سر کې دی کنه مختلف نمونه دي نو په کار دي چې په تاسو کې موږ یو 15 منټه 30 منټه ورکو ان شاء الله ډیر ضرب هم سره ډیر معلومات ډیر زبردست نو زه داس خبره چې تم هیل ډپارټمنټ او ډاکټر صاحب هم کنه چې د دې په دې سپیټال کې څه څه سہولت د پښتنه ته تو کې خبر نه پښتنه زل را منده ته نه هم تاسو کول سم قبل ډیره سخت ده کنه یو طرف ته دینی ده بل طرف ته هیلت ډپارټمنټ نه ځکه زل غونې خاموش یم څه د سینې ته ما باندې نو ډاکټر صاحب ته لکه زه از یو نارمل ګاسله کزه به تاسو څنګه پیژنم چې ته ډاکټر او کوم فیلډ کې ډاکټر یې ولې چې ډاکټر ان ډیفرنٹ ډیفرنٹ فیلډز دي بالکل جی څنګه تاسو خبرو پلا زمنګ دا فیلډ دا سره چې نیو خود نشو ویلې ډیر ټایم ده خو زیات تر زمنګ چې کوم خلک دي نو غي ته پته ني انو وزه کاری د پرمنګ دا سوي زمنګ فیلډ زم خپل کمپنی په اجمان کې زمنګ په هیلت لیمز باندې د کمپنی د کپنه نوم ده ریبیټیشن سنټر او زمنګ چې کوم سپیشلټی دا هغه نو غي ته وي پروستاتکس ان اورتوټکس لکه پروستاتکس هغه ته وای چې کوم کسانی هغه نه یال خپت کډ شي لاس کډ شي لکه چې لیمز میسنګ نو هغه ته بیا دا پروستاتکس وای او دا دوا د کرازی بیا چې ارتوټکس شو نو هغه چې انسان سره خپې خو کمزوري لکه پولیو به ته وای داسې ماشومان پیدا شي کلف فیټي نو دغه زمنګ دغه فیلډ دی نو څنګه تاسو خبرو کړل زمنګ واقعي لکه زمنګ خلک دین مطلب خبر نه دي خبر نه دي موږ تاسو داسې په تاسو یو کیسه مو کومه چې وخت موږ پاکستان کې کار کړی دی او پاکستان کې اکثر د کلو نه خلک رااله موږ ورته وی چې داسې د ماشوم دی دی خدا خپې کګي دی نو هغه به وی ډاکټر صاحب تاسو کې وي بس الله تعالی پیدا کړی دی وی دا خپې به کګي نو بیا غي ایجوکیټ کول ډیر زیات ګران کار دی چې دا بتوای چې دا شان دی لکه موږ چې کوم د سپلنټس پول ورکو ترې به دیو ډیوریشن به دا به اچي نو ان شاء الله دورا مطلب ایج تور سین دا بس کی نو لکه دا ډیر ګران کار دی ان شاء الله په دې باندې هو ډیفرنٹ ډپارټمنټ کې موږ کار شروع کړم دي او زموږ چې کوم فیلډ دی چې کوم مشران دی رویم په دې مت کې ډیر زیات کار وکړو خو لکه دا سوي چې سټیل زموږ چې کوم خلک دین وغینا نه خبر دي نو دلته کې تاسو د چینل په 77 بزدا خبرو کوم کدا سه کم خلک یو زمونږه تاسو ګورئ نو په معاشره کې زیات تر داخلك چې کوم دنو نګلیکټډو می لکه څنګه یو سړی اوس پکټي نو خو غریب کور کې پروت دی کدا سه وای چې کم خلک سوشل کار کوي یا دای سه کې سم خلکو سره مدد کوي دای خلکو سره ډیر کم کیږي په نسبت دا خلکو چې غي ټیکتا مطلب فاینانشلی به کمزوري یا نور خو غزا د ځان رسول شي ته د خلکو خو تکلیف دی چې دی غزا د ځانوم نشي رسول په کورونو کې نستي بالکل نو زه د خلکو تم چې کم زمنګ د لکه دا سه خدي بزنس مین خلک دی یا چې کم داز خلکو سره نن سبا تاسو رمضان میا شروع ده ان شاء الله چې کم داز سوشل ورکر دی او مشتن خلک دی غي سره مطلب دار خپل زکاتونه او باسي خیراتونه او باسي نظام چې تاسو په خصوصي توګه باندې د مزوران هیر نه کوي زه چې غي تډیر زیات استونزي مونږ کتلې زما فیلډ ده زه پاکستان کې په سوشل ورک کې کار کوم نو دا مونږ له کار یې دا خلک چې کم دین وغي ته کورونو بس ورشو او غي سره امداد وکړو زه چې غي زما چې زمونږ د معاشري چې کوم حقدار کسان دي نو هغه مدار کسان دي ولې غي جواب غي نشي کولې نو زمونږ د تاسو په تر دلته خو ماشاله ډیر خولي پالیسي دي نو غي خلکو ته غي دلته ول خپل ډیسیبل کارډونه ورک دي په هر ځای کې د پرایورټي دا لکه تاسو کو د پارکینګ پورې غي ته جوړي چې ډپارټمنټ دځي غي ته جوړي خو لکه زمونږ د ملک بدقسمتي دا چې دغه خلکو ته په هر ځای کې ډیر زیات تکلیفونه وي او غي نشي کولای نو موږ ته کار چې دغه خلک یو سپیشل کیر باندې د سره ټریټمنټ وکړو او دله کورون ته ان شاء الله چې څه قسم د خلکو نه کیږي نو امداد سره کول پکار دي ها جی ډاکټر صاحب یو زما سین کې خبره تاسو په کې د پولیو د مریضانو خبره او جی
نو د پولیو خپخ بالکل کار نه کوي او زبر د دیم صدقه شته ده بالکل زمر سي ته بیا چې کوم د نو ایکسټرنل ډیوایس زی هغه ورته لګي ها ها او دای پوجا ان شاء الله بالکل چې پولیو کوم مریض نه هغه بیا خپل کار کول شي بهر ګرځې دی شي خپل کوم د اکټیویټیز هغه کول شي اوسنګ تاسو مو زمون معاشره کې لدومره اویر نيسته خبر نه باندې خبر نه لري چې پولیو راشي نه د مونږ کوسو ډاکټر لبزو بیا که داسې و نه داسې ډاکټرانو مې ته ویل کاغه شانته ائیډیا نه ور کوي چې تاسو داسې په تاسو په پاکستان کې زموږ سره په هر ځایونو کې خپل سنټر دی ته پاره ریویډیشن سنټر دی ځکه چې ماشاءالله ډیر زیات کار کوي سچې کم نه جرمن جوړ کړی دی سوس لوکل جوړ دی لکه ډیفرنٹ کمیونټیز دی سی آر سی ولا کار کوي موږ چې کوم خپل ادارې نه تاسو موږ موږ د سبق ویل ری پیپوس نه ا نو هغه کې هسپتال لګټ دی ته پاره لکه بر ګریجویشن چې کوم ډپارټمنټ ته غده او هغه کې لاندې هسپټل دی ته پاره هغه کې د افغانستان نه مریضان نازي او د پاکستان وزیرستان نه چې کوم ځای کې لګا دا بمباری شوی د ماکو کې دا کینو غین ډیر زیات خلک راځي نو ماشاءالله خدای مکه دې سړی لاس کاټته کنه او جی نو د دم سم مسوی لاس وته لکه پاس کا دغه دی یو بدلتا یا خبر را دی بالکل زمر سه بالکل ان شاء الله بالکل سبا سم دې ته هوس ما خبر وکړه امين وای دا من سبا ټیکنالوژي زمر فاست شوی دا چې بالکل ان شاء الله لاس پوتم لګی دی شو تاسو چې دا موومنت دا فینګر موومنت دا بم کیږي ها ها او یو نن سبا خو ماشاءالله او بیا تاسو په دره دی ملک دا هو انټرنیشنل مارکیټ ته په دې کې هو ډیر ایڈوانس ټیکنالوژي دا نو کدا سي دلته کې زمونږ داسې پاکستانی فیملیز یا پښتوني خصوصا او داسې چاته مسلې چې لکه چانه یخ پکړ شي وي یا داسې نور کسان د پولیو دغه نو ان شاء الله زمونږ سیټ اپ چې کوم دنه وي ته هر ټایم حاضر دي او دې ته ان شاء الله فری اپ کاس په دې ته ان شاء الله چې کوم سرویس ای ته پکاري او دا ان شاء الله مونږ ورکو دا الین کې چې تاسو هاسپټل دې دا سرکاري هسپتال دی سرکاري هسپتال کې مونږ ډیوټي کوو زمور سیو لګای ته زمونږ کلینیک سیل ته نو هغه هو بیا مونږ چې کله کوم مریضان غي بوکړي نو هغه مونږ الته کې بیا چیک کوو او هغه ته به دغه مطابق چې کوم سرویسز پکاري هغه ورته ورکو او زمونږ مین چې کوم کمپنی را لکه هډ افیس چې کوم دنه کوم دا جوړوي تاسو چې کوم جوړو فابریکیشن ټول جاجمان کې دي ها ها دا سه زمون کو پښتانو الله خو دې نه کېږي چانه خپل اس کړی امين کوله کوم هو دا ژوندګي دا خلکو باندې حادثات راځي کله زلزلہ راشي کله دا بمباری کله نور دا سه نغره شي مګر دا سه کوم خلک افیکټډ ان شاء الله نو هغه زمون دا سره په ګوګل باندې سرچ کولې شي هیلت لیمز چور کې زمون ان شاء الله زمون خپل ټول ویب سټ نمبر راځي موږ سره ان شاء الله رابطہ کول شي زمون چې څه کې سندغه کې زمون سره نو هغه سره ان شاء الله موږ وکړو ان شاء الله او کړین دي خلک راځي جوړ اوکے نو زمرد صاحب فرسٹ اف ال خو لکه ډاکټر صاحب ډیره ښه خبره وکړه پولیو اول خو مو مایند دا سټ وو پولیو علاج نشته کنه فرسٹ اف ال خدای مو ته ډیر مبارک خبره ده علاج نشو خو هغه مسوی خبره ده او جی لکه مطلب کم سے کم ډیسیبل غنه اساس زندگی کوم متاثر شوی نو کم سے کم هغه بیا یوز کړه تل شي کنه دا ډیره زبردست خبره ده ډاکټر صاحب او یو سوال کوم غو غاړم زه ډاکټر صاحب تاسو خو په پیشنټس ډیر کتلی وی کنه او داسې کچا ته داسې پیشنټ ته علاج داسې مې ما یا کړم وی نو داسې ته پیشنټ اوس داسې ته پیشنټ د کتلی وی ته په مخ کې ډیسیبل یو غ بیا اوس بیا واپس په خپل نورمال ژوندۍ ته راغلی وی او زړه د خوشاله لکه داسې ته وکیا داسې ته بالکل خلاص خپل غولي و تاسو په بالکل مو په زمنګ داتا سمې زمنګ فیلډ مو روزانه ان شاء الله داسې ډیر زیات وکیا تر زیات داسې چې لکه تاسو خپل خبر کوم چې یو انسان تاسو لره شی وغن دوا لکه یو هو د بیا و چې بیا دور سنه سبې داسې قسم زمرو سی راځي غین دواړه خپې کټي ها او جی هغه په ویل چیر باندې راشي نو انسان د ایمیج نو کې چې هغه په ویل چیر کې ناشتي هغه څنګه نشي کولای او بیا هغه تمغه خپیو لګو هغه چلم به ودریږي دا غا ایکسپریشن هغه به دومره خوشاله وي چې هغه ته هغه یقین نه ورزي چې هغه چې هغه کې تاسو په دره زمون مشرم بل دا سره چې کور کېم ناشتي نو خلګي لګا هغه مرا بغدا بیا کې نه ګوري او چې خلګه ته نه ګوري بد دا به مازور دي بس وی پرګره دنه وي څو واړي هغه ته په داسې نظر ګوري لکه جرم یې کړی جرم یې کړی دا الله طرف نه لیکل لګا داسې ووای چې لګا سایکولوژیکل ډیپریشن کې نو هغه ته ډیر ګراند کوي خو ماشاءالله چې هغه راشي هغه ته بیا مونږه فیشل لیمز لګاو هغه بیا په مطلب ادري ګړم به سپورټ نو هغه دغه خوشي هغه ته مو بیا سپیشلی مونږ ته زګه چې مونږه ټټکو نو مونږ ته ډیر زیات خوشحالي ملایويږي نو دغه بیا غي نه پس هغه واک شروع کی انا دغه د بار هغه بالکل داسي ځای وي چې بس زمونږ په زندګۍ کې نور څه نه اولی شي ډیر ټایم لکه په کور کې تیر کړی د خلکو خبري اوریدلی نو هغه چې ادري ګنه ډیر زیات خوشحالي او بیا زمونږ صرف دان لري زمونږ فیلډ صرف دار چې هغه ته بیا خپیو لګو یا به الله سره لګو نه زمونږ بیا دې کې نیکسټ سټیج کوم دی لکه فار ایگزامپل داسې وتا سمونږ وایي او کسته هغه ډرایوینګ کوي او هغه ایکسیډنٹ کی او هغه پکړ شي نو هغه ته بیا مونږ کله خپو لګو نو بیا هغه ته مونږ دای ټریننګ ورکو چې د اوس ډرایوینګ څنګه استعمال طریقہ او بیا هغه ته خپل ټریننګ دي نو بیا مونږ هغه ته هغه چل خیو چې د اوس دوباره د خپل اکټیویټیز اصل کی مین ایم چې کوم دی زمونږ دا دې چې هغه کوم اکټیویټیز کوله دا هغه ته مونږ غراولو واپس هغه ته راولو کوشش وکړو
کو چې هغې ته واپس را شي انشاءالله نو بیا چې هغې نه پس هم ډرایونګ کوي نو هغه ډېر ډېر زیات خوشحاله وي او ځکه چې خپل مونږ ته لکه مین زمونږ د داسې به ووایه چې اسلام اقدام دا دی چې انسان خپله څومره کار کولی شي لکه خپله یو اکټیویټیز خپله کاروبار یا خپله هر څه او جابس کولی شي نو هغه ډېره ښه خبره ده باید دا نه چې تر بل چا باندې انډیپینډنټ یا محتاج یې وته ډېر ښه ډېر معلوماتي خبرې عایشه خان زموږ دواړه مېلمانه زموږ د کتونکو دپاره کوي وخت شوی دی بیا د بریک مینهوالو یو د میله ځو زموږ سره اوسه ډېر زر واپس راځو مرحب رمضان پروګرام کې تاسو ګذر بیا هرکلی وایم لکه څنګه تاسو کتو بریک نه مخکې ډېرې زبردستې خبر روانه وي انسان ډېر زیات ضروري هیلث او هغه نه علاوه لیګل دا انسان ډېر زیات ضروري وي انسان هغه کې حصې کې نو نن کومو مصر ته کوم کسان نسی تاسو بغنه ډیر زیات انفارمیشن مخسته یو او کوشش وکاو چې دا پروگرام اخري پرې تاسو ته دا انفارمیشن کوم دا په سوالات او تاسو کوی چې خپل هم کته سوال وی غا کال پترو متکالو کې یو ان شاء الله غو به هم جواب ورکاو او لکه زمرد صاحب ډیر زبردست انفارمیشن نو ډیر خې خبرې کړه ځکه چې دا د ډاکټر صاحب نه کوم خبرې واره دا په اول ځل موږ او زمون ډیر پښتنو ته بنې پدا بالکل امین الله مندو خیر سب چې کوم خبره کوي بلکې یو کوېشن زما ځین کې بلوم راځي جی هغه دا دی چې تاسو عدالت کې تاسو ته ډیر خپه تای چې لکه اوس یو سړی دی هغه وکیل نشي کولای لکه کیس داسې چې هغه ډیر غټ کیس هم نه دی یا د لوګو پیسو دغه دی د وکیل ډیماند دلته د پیسو ډیر زیات دی نه نو دلته عدالت کې اوس سړی په خپل خپل خبره کوي چیرې زه وکیل فیس چې هغه نشم افورد کولای یا زه په خپل خبره کوم دا سجات ورکی عدالت منه زمرد صاحب دا کار دی چې دا کیس په دوه حصو باندې سړی تقسیم کې بیا به هم سر خلاص شي یو دی کریمینل کیس یا چې هغه ته موږ جرایم ویل شو ویلای شو او یو دی سیول کیس په پاکستان کې دیوانی کیس ورته بیا داغه تعلق لکه دا جی صاحب کوم سوال وای داغه تعلق له سیول سره دی جی جی په کریمینل کیس کې د دې سرکار ستا وکیل دی ها مثلا یو سړی و وداو وای چې و ماته د سړی بد الفاظ وای اه وا ته ثبوت وی او پروف وی پولیس والا په دې خبره باندې پابند دی چې دوی به کیس انیشیټ کوي جوړوي به کیس نمبر به وتا ته درکوي بیا د دې د امارات خاص کر د دبي یو سیکشن دی د ویکټم لاله خوشمن سړي سره د رابطې یو چینل وي ها له چا سره چې دا ظلم سوی وي ظلم زیاتې شوی دی التواصل مع الضحيه ورته وي تا سره دوی رابطه کوي چې ستا کیس په دیزي دی پر دیزي دی پر دیزي دی بیا ولر سي نیابت کم ته سي پروسیکیوشن ور کاږي یا په پښتو کې څارنوالي ورته وي جی څارنوالي بیا دا کیس وګوري دا کیس تور او سپین سره معلوم کې او بیا یې عدالت ته واستوي ها ش اوس په دې مرحله کې تا ته دا نه د ضروري ست د بار بار عدالت ته ځي دا نه د ضروري ست د بار بار څارنوالۍ ته ځي دلته الحمدلله په سل کې 99% خدمات یا کارونه آنلاین دي په انټرنیټ باندې دي او په دې 99% کې بیا 80% فری دي انشاءالله بالکل فری ډېر زبردست خبره ده پاس پر لیکلي دي څه خدمه مجانیه دا یو فری سرویس دی بس موږ کله ځان پوه کو دوی دا گزارم را سره کوي چې کتا یو سرویس غوښتي دا غلاندې کوم د طلب یا د ریکوست کوم درخواست دی وې تاسو په ګوګل کې له خپل زمانه د عربي کې ترانسلیټ کوي کاپی کوي پیسټ کوي بس موږ سره باندې خلاصو جواب درکو ضروري دی ستاسو د ټایپنګ والا لم لاړ شي وکیل څه کوي چې ټایپنګ والا لم مزه په خپل دا کار وکړه او پاتې سو سیول کیس پس ول کیس کې ته په خپل دا کیس کولای شي یعنی په یو معنا په امارات کې د هر کیس چلولو د پاره کته لږ تیزه ستا د پاره د وکیل ضرورت نشته خو د غټو کیسو د پاره سي په هغه کې د ډیرو تحقیقاتو ضرورت وي خاص کر د دیوانی یا د مدني کیس د پاره نو د وکیل معاونت زو به تر کړم بیا خاله بیا شدي ځنه زایو کې ته کار نه معلوم هغه اپوننت پارټي یا مخالف پارټي یو وکیل درته ونی سي نو هغه ستا طریقه کار دوی د قانوني په قانوني ذریعہ باندې تا ته ماته درکولای شي نو خو سلطه سره وکیل وي دوی به جواب نه کوي ډیر ډیر خز دا ډیر خز سیستم دی بالکل او پویم شو چې مطلب دا دی کا د چا سره ظلم زیاته او شو نو د دې ګورنمنت په خپل دغه وکیل دی مطلب دا دی چې بیا خپل وکیل ته خپل کوي شي یو عرض په تکم لکه ډاکټر صاحب څخه د مازورانه خبر وکړ جی دلته د مازورانو په حقوق کې یو حق دا دی
کچا هم یو معذور ته د د د معذوري نوم واخستو ها او پاغه نوم را و بللو ها په دې باندې جیل دی په قاعده او قاعده سزا او ډیر ها ته وګړه دا نسی ولې سه ای ګړه دل تراسه ها ای ډوند دل تراسه ها ای کړه دا وک دا په قاعده په ډیسکریمینیشن لا کې راځي قانون العنصريه کې راځي کته چې تور ته د تور په غور نه سي ورکولای او وړو کې ته د وړو کې په غور نه سي ورکولای دا سي د مازوري په غور نه سي ورکولای ډیر زره موږ په پاکستان کې اکثر وایو چې چا جبن خلی لکه خبرې نشي کولای چاړه وته یا نظر دغه دي نو مختلف نمونه وته په غیر غور ډیر زبردست خبره دا زموږ سپیشل پرسن یا هانډیکیپ ته داسې الفاظ استعمالې چې مطلب هارد نه کیدا د عزت ټکی به استعمالې یو کال دې دا بولو جی هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی دورت سے ملان تاسو کالو کوم پروگرام شروع جی جی میرے مدیم کی واغ سی جی حمید خبر کوم جی اجمان سو کا حمید خبر کوم جی اجمان حمید اجمان جی جی حمید څه خبره کول غواړی جی بس جی تو سلام دوی مبارک باد در کوم بولتا جی ډیر مننه ټول تاسو مونږ نه کوی او پروگرام ډیر مزیدار دی بس مزه ته شکنات یو او دا معلومات ورکی ډاکټر عمران اکبر صاحب چې دی هغه د مازور خلکو د پاره ډیر خه معلومات لاس پا سخرابي دا غي حواله سره چر دی بندوبست کیږي او امین الله مندو خیل صاحب قانوني چې زموږ سره دلته چاري یا زموږ سره مشکلات یې حواله سره معلومات نو خلګي د باندې د معلومات ډیر خراب دی لګي دل او ان شاء الله تاسو کوم پښتنې زموږ وروڼه یې غري ګوندان انو ان شاء الله نو څه دی او دې دا باندې پېښې دې ری کوم غري جی دا وو ان شاء الله شهر ته دي دا وړه رسو موږ نن په خنور باندې رسو نه دي چې دا دا دې خلک یې معلومات دي کنه دي چې کی مسلو کې راشي بالکل ان شاء الله دې هم دې کبیا آرام کوو دې ډېر خوشاله دې چې تاسو ته دا یو پروګرام ولرم دا په ستاسو په پاره دې هم خبر لګو یو یار خبر جی جی بالکل ډیرمن پولیس تاسو د ټلیفون کال ډیرمن لږ ډیرمن ډیرمن ها زه تاسو خبر سره بالکل ما به د نو تاسو سره سره ټیپس ستل د روزي بالکل شته بالکل شته اوس دا کوم دا ډیر زیات ضروری دی ولې سمو د خو بیا هم مکمل وي کې به داسې کسان بیا رتلن لغه نه وي مشکل وي کنه مې اوس لغه نه وضاحت وکړه څنګه امن الله صاحب دا خبر وکړه ته د دې ستا چاته لکه ایوانی ملکه الټا نه ما وخستنو بیا کرایم ته ځی کنه نو دا خو قران حدیث کې هم د لکه ته اوس چوک لکه ګونګوي الله ما کې نو هغه ته مو چې ګونګه هر وګنه ما به یوسف یونس اسف دا به نه مې وي ګونګي تاواز وکړه اکوند تاواز وکړه من دړون تاواز کړه خو حدیث او قران کې هم رغلي دي چې نامه کا عائشہ نما ده عائشہ کنه عائشہ تاواز وکا یوسفی تاواز وکا د ډیره سخته ګناه کوم رځ نه دا الله دا قران او حدیث کوم درغلی دي کنه زمو د اسلام اقدار دی جو لگا بیا غریر د بخنی سره منګ باغ باندې عمل نکوم چې کم کومونو باغ باندې عمل کړ دی الله تعالی غي په دې دنیا کې هم خاط کړ دی ان شاء الله او باغ دا کې هم خا دی زمو خلکو لم بکار دی چې منګ هم د خپل معاشره کې ډوم به من خپل ریسپانسیبিলিټی په جن منګ زمنګ لکدا سی به وای چې زمنګ هغه اجتماعي سوچ دور ډیولپ نه ری چې منګ لکای یو معاشره جوړو منګ وای چې بل کس پر ازو زمنګ دغه به بدلې دا غلطه خبره ده مې په خپل ځان کې خپل تبدیلی راولې ډوم به ځان بدلې ډوم به ځان بدلې نو بیا به چې کوم معاشره تروز یو د معاشره لپاره به لکه یو اجتماعي سوچ وزن کې پیدا کې معاشره اوټومیټک جی زموږ سره بدليږي او جی کوم وزن خپل سوچ به اجتماعي سوچ پجی درکو اوس د وروکه عرض تر تکوم جی د دې د برن سکله اصلاح هو شي کنه نو د اصلاح په حقیقت په تنزل باندې راځي په ټول خلکو باندې راځي په ټول دنیا کې د معذورینو نوم ډیزیبلز دی بالکل یا کډیر خور سره کو کنه نو موږ وای سپیشل پیپل بالکل یا سپیشل اف پیپل اف سپیشل نیډز شو اوس تا پوس په کیسه په امارات کې و یو مازور ته سوی آی مازور ته وی آی تاسو ته پته نشته د مازور د پاره قانوني نوم دی بل نوم نشور ته غستلای صاحب الهمه صاحب الهمم صاحب الهمه دا اصحاب الهمم پیپل اف ډیټرمینیشن د اصرار د همت او د شجاعت ولا کسان ته وکست ستدا وې ته څوک دی یو سړی درته وی یو سړی ته وې ته معذور یې او بل سړی ته وې ته د همت خاوندې نو تر ته وې غنفسياتي اثرات په دې سړي خدي او په دې سړي خدي
همت ورکړه بالکل هغه ته نو راو سلام ورکړه بالکل شیخ محمد بن راشد دا اعلان وکړو چې د دوی نوم به اصحاب الهمم وي بالکل همت خوندان همت خوندان او صرف دې پارکینګ ته مګوري سالیک فری دی ها دې پر سالیک هم فری دی آی ډی کارت فری دی ها هر پارک ته دې او یو ملګری فری دی ها هر پارک ته هر څومره ګران وي هغه پارک پبلک لایبرری کې د داخله فری ده له منیسټری اف تنمیه المجتمع چې ورته بیایي د هغو د طرف نه د ده لایف انشورنس ته د ده هیلت انشورنس فری دی د 5 میلیون درم پر ایش که هغه غیر مواطن وي هم صرف چې په دې ځمکه باندې لیګل وي بس او یو هسپتال دی چې هغه درته وایي چې واقعي دا صاحب الهمه دی ډېر ډاکټر صاحب نو بزدا تاسو کوم ډاکټر صاحب لکه امین الله صاحب دا خبر وکړه امین الله هغه دا خبر وکړه لکه چاته چې ته پیور وکړې د سې څه پیشنټ راغلي د ډیپریشن کې وي ځغه مطلب وایي چې ډاکټر صاحب زه بالکل حوصله مختم شوی دا نه کیږي د خلکو نه تنګ شوی خلکو نه تنګ شوی او ډیپریشن کې وي چې نه خپل کور کې هم خبرې کیږي نه ویل څه خو بار خو به ورسته خو لیکن کور کې هم ورته خبرې کیږي د سې څه وکیا یا د سې څه او جی راځي چې به داسې مریضان بغیر شي جی چې ډیر زیات ډیپریسي او لکاږي او دا اکسپټ کوي نه چې زما بل لکه مطلب دار چې زما بل لایف بیا مطلب لکه خوش یا به زه ودرېږم زیات مریضان چې راشي هغه ته مونږ وایي ته اوس ان شاء الله دا ته مونږ خپل لګو تاسو به ودرېږئ بیا به ان شاء الله په مزه مزه ګرځي نو هغه هم بیا هغه شی اکسپټ کوي نه چې لکه زه خو دوره وخت ما په کور کې تیر کا او بغیر مطلب خپې مې کټ وې ډیپریشن کې او خلکو تم هغه شان دغه نه کوي نو راځي به کې ډیر پکې راځي خو دلته خو دور د غنی پاکستان کې هم ډیر کار کړی دی نو الته ډیر زیات دي الته ډیر تکلیف بیا خلکو ته او الته خو دا کیسره ډیر زیات راځي چې هغه وی چې لکه مونږه اګنور کړی او مونږه ناس یو بازي خلک داسې وای چې لکه اوس وغي ماشاالله داسې ځای شروع کړی دی چې داسې ګاډي ساتري دي نو مریض پسې کور ته ځي لکه زمونږ چې کوم د پیپوس سنټر دی نو هغه وی چې لکه دا خلک زیات تر سنټر ته نشي راتلی دې ته تکلیفي مګر ماشاالله دا یو فیسیلیټي وته بیا دا کړو چې ټیم مځي اول ته په کور کې بداغې نه ونا په ملي او چې څه قسم ډیوایس ایته په کاری نو هغه ورته ورکې نو دا څه ډیر زیات زیرا چې زمون غل ته تاسو په در پاکستان کې معاشرم داسې دا چې زمون خلک خوردی لپاره سوچ نه کې ځکه چې دا په معاشره کې ډیر زیات نګلیکټډ بوته وای دا څه خلک دي او زمور سره نو دې مطلب دا غدا ته څنګه لکه دوبه کې دوته سپیشل نیډز ورکې نو پاکستان کې هم اویلیبل دي هغه زه هم ولې زه پاکستان ته نه ملړو نو دمد پر ډیر زبردست انفارمیشن د هر وطن کې نه سپیشل دا څه وکړي کنه ته پاکستان ته نه ته لخوا ډرایوینګ دلته کای بریک هغه ستې شي بالکل نو باوس په داسه بریک وای لکه چې مخ ته سو روان دي ته بریک خپل گاډي باندې بالکل جی ډیر خبر زبردست خبر روانه ټایم شو دا وړه د می پس د می تاسو د می نه پس بیا رسو چې ته مچې مو سره سګ ځان کې تاسو یو ګذر به هر کله ډیر زبردست خبر روانه دي نو زمرد صاحب د صورت مو خبر کوم ټایم نه خرابې کې نو ډیر زبردست خبر روانه دي زب دا ټایم سو چې نه ځای کو نه ځای کو کنه مخ دې زشته یو کنه خو بیا دا ماشاالله د سترنه ملمنه بیا سره تیر تینو مو به نصیب ویل څه د کې ماده پر ډیر زیات انفارمیشن لکه کلی وطن انفارمیشن او د دې کې اردوا په یو غټ کې په یو سکرین باندې کنه جی جی بالکل نو ځ خپل نو فائدہ خلم زغړم چې مو کوم دې ټایم کې په شیشې باندې کوم خلک نستې کنه مو کوم مسافران دي نو هغه پر هم ډیر مفید دي جی جی بالکل یو خو زه دا وې ما چې لکه څنګه دې خبرو کړل مطلب د دې عدالتونو انصاف هم ډیر خده بیا د انسان قدر لکه دای چې د معذور خبرو کړه چې ته ته لکه معذور نشي دای خپل یو نوم لږه بالکل د همت انسان هو کنه نو موږ غي واقعا خو موږ خل سپتمبر ته تاسو هم کتلې هغه پښو چې هغه کسانو باج کا پاس تر پر وته لګا نه او هیزاین اس ول بیا وي ته مطلب سلو ته نه بلګه درهم وتا من سکه کوم مخله پاکستان کې راشي نو پښو په ګاډي مخو دغه مخو دومره د دې سره خدمت مرته اوس هغه پښو اوس چرته ده سوال ده ده او دا بلخ دا ماشاالله دا پښو اوس چرته ده په دې وخت کې دا پښو اوس د شیخ محمد په خپل پیلس کې ده ور سره او په کوم ورځ چې د شیخ محمد بن زید او شیخ محمد بن راشد ملاقات کیدو نو دا پښو په کیمرا کې راغلی د دې دوه منس کې ناشته بالکل شته کنه دا بالکل شته دا او شته دا خپل مجلس کې څنګه سونو کرسي باندې ساید منس کې هم هغه پښو ده هم هغه پښو ده دا نو چې صرف د دې میډیا د پاره دا ول چې را دا پښو تاسو بچت کمه د پیسې درکې بالکل نه پښو یې اډاپټ کا اوس له دوی سره ده په قاعده ساتي او د دوی نسل وي د پښو نسل وي د دوی کربوي
دومره نو دا رحم دلی ته ګوره بس پریکټیکل خلک دی کنه جی مطلب پریکټیکلی او کار کوي ډیر دا کوي لگا برس باتا یو ریسټورانټ والا خبرو کا چیرې موږ ته یو کس آرډر راکو چې د روزي کې دوره دوره دا خوراک تاسو پارسل ورکوي پیمنٹ کړه خو دا نه دی چې نه به زما نوم والے نه به زما ځای چاته خی پی صرف پیمنٹ کړي کنه د دې لوکال خلک یا د خیمه چې دغه نه زما ته نوم ته راوړي خوراک کې دی وزي زمون خلک چرته کې اوس الله دې معافي وکړي که زه روپو نوټ ورکوم نو 1500 کسانو سره به لاس دغه کړي کنه زمون یو خپل ملګری مو زمون د صبح د زرو په روټي ورکا پیزا کا سبا بیا ته سې کړم خدای دې په خیر کا دا یو اداره جوړ کړی دا نو تد وسه زنانه دا واغه تاسو 1500 سره ولاړې نو زمون آل تک چرته چیریټی دا کیږي نو واغه یو ودری زه روپو سره خوراک نو هغه سلو 15 تنان سره تشریح وباسي هغه بیا په سوشل میډیا وایر تاسو خبر کواستل د پلایټ موټ کې به یو اتفاقونه خبره تل واقع شوی و موږ خو د روبیو نو د دې ځخه یو سړی تللی و هلته دا نوټونه خو بدل رسته را بدل سي نو د 500 روپو په غلطي کې د 500 نوټ و سوالګر ته ورکړی راوتلی له کور ځه د غوښې په نیت باندې سو غوښه به واخمه او پس په جیب کې راسوالی دي سوالګر ورته ولاړ دي چې نوټ یې ورکړې دي وروسته چې کسابې ته ورغی د ده سره 500 نورې ماتې پیسې ستا د 500 نوټ نه دلته یې سوچ راغلی دی چې تا خو دې ظالم ته 500 روپۍ نوټ ورکړې خو بیا په دې بازار کې ګرځېدو سړی ګوري خرګې ته به ویل چې هغه وړوکې غوندې ګنجۍ غوندې هغه په سر سې پکو هغه سوالګر تاسو ولیدلی نو یو سړی ورته وویل چې وروره هغه سړی د لورلایي ما ولیدلی په بس کې سپور ډېر په سپیډ ورسې کنفیوژن کې جلدی کې چریټی کون هغه لګم دا څه به وایي نوم پیدا کوي نوم پیدا کوي بالکل څه پر کون په تاسو او دنیا ته بیا خایو چې ما دا ورکو کنه نو خو ثواب بنو شو کنه تاسو ته الله سره کاروبار کوي الله ته خبر دی الله ته خبر دی ګنته دا خلک کولې دا کوي نو بس په دې وجه مرو سیف ګزمون په ملک یو ګورې نو خلک بیا لګ غشي کنه چې کوم صحیح خلک کم کار کوي هغه بیا بدنام شي داسې خلکو سره چې لکه بیا غم غا چریټی دا بیا ځکه ایوي چې لاس نه چي ایوي چې دا به خمه خلک تصویرانو بازي دا به بازي نو غا یو اجتماعي چکم کار یو خکاری نو غا خراب شي په لګ سیس باندې بالکل او جن خلکو لم په کار ډیر احتیاط کې بدې سونو کې ځکه چې تاسو خبرو کې دا الله سره خپل کاروبار تجارت کې شاید الله در زړه لپاره کار کوي بس الله تعالی خو سر ګوري کوي انسان ته دا غي د اشتهار ضرورت نشته جی جی بالکل ها ډاکټر صاحب دا راته وایي چې دا کم علاجونه لکه تاسو چې را پد چا خراب خپل مت جوړیږي لاس مرته جوړیږي نو دا داسې چې د یو عام سړی مطلب افورد کولو قابل یی لکه د دې علاج ډیر زیات ګران خو نه یې کنه ډیر خلک په دا مون سوچ کې چې یار اواز ټیک ته زه خو خپل لګوم په دا دور پیسې بچرته نه راوړم ماده خو کنه نو مطلب دا د دې راته نو زموږ سره بدرنو به د یو خبرو کوم عدالت کې تاسو په درجه کم نه دی لوکل خلک دی خو ټول انشورډ دی اي تر خپل انشورنس څخه کم داسې کسانو سره انشورنس نه لکه چې بار ملکی کم خلک راشي نو علاج هو کې ډېر ګران دی تر ټول چې کم کمپوننت زیاده بار ملک ناراضي دلته انتنيشتا نو غي علاج ډېر ګران دی بیا غي داسې زموږ سره به چې بیا چې دلته کم چیریټیز دی او بیا غي سره ګورنمنت هم سپورټ کوي دا ریډ کریسنت والا اداره دا نو غي وسره بیا ډیر سپورټ کې دلته کې دی یو نظام دی جوړ کړی دی د چریټی لپاره نو غي ته بیا لکه مطلب ډیفرنت چې کمی کم نيزي دا غي نه بیا غي کوټیشن زو وړي نو ان شاء الله دا غي خلکو دا غي په ترو باندې بیا ان شاء الله کار کوي او دا سه قسم له ډیرو مونږ بار بار وای چې دا سه کم کسانی زمونږ پښتانه رونی یا پاکستانان لکه مطلب پښتانه باندې دا نه کو چې راش ان شاء الله زمونږ دغه ادارې شته او زمونږ نسم کې ان شاء الله نو مونږه به سره کو چې دا هیڅ قسم ضرورت ان شاء الله مطلب د دې چې کوم د چیریټی ادارې دا هم سره مرسته کوي مرسته کوي ډیر مرسته سره کوي زموږ سره او جی هغه ولا پورا چې سوره دا غي پیمنت یا وت بیا کوي ان شاء الله د خلکو داسل کې دي ما چې خلکو د معلومات نشته خلکو ته پته نه او دلته خو هر څه زبردست سبل ته خپل قانون جوړ کړی دی یو چینل دی پاغي باندې وزي هغه طریقې کار دی ان شاء الله نو تا ته ان شاء الله هر څه ملاوي خلکو د ډیر زیاته فیسیلیټي ورکړي دا خو موږ مکثر خلکو ته وایي تاسو لمبه پاغا شړی دی یو مسله راشي کنه نو بیاغه ګور زبا بکم طرف فزم چې دا مسله حل کم زمون خلک اکثر بازي مسلې ته نه ګوري او بس رواني کنه جنده سه غونې کیږي بالکل یو نه صحیح چینل مونږ اختیار کو ان شاء الله اندې د خپل خلکو لپاره خو کوي کوي خو غي سره د خارجي کوم خلک دي دا غیم په دې مت کې ډیر زیات مدد کوي او دا غي لپاره
ډیفرنٹ چریټیز یو کولاو کړی دي دا غینه غی ته امداد ملاویږي او دا تاسو چې خپل لاس غی ته ان شاء الله بیا لګي په ډیفرنٹ کپنو کې او تاسو به زموږ سره بیا پاکستان خبرو کوم نو پاکستان کې خو تاسو ملتم خلکو ته پته نشته چې مونږ کوم نه سبق وری الته غټ اسپیټال لے الته فری اپ کاسټ خلکو ته خپل لاسونه لګي دا شان په ثوابای کې یو غټ سیټ اپ دی په بنیر کې زموږ سره چې کوم اسپیټل لے پاګه غټ سیټ اپ دی په سواد کې دی کم چې دا ارتھکوئک ایریاز دی لکه بټګرام دی باغ شو کشمیر شګم دی مظفر آباد شو نو په دې ټول ایریا کې زموږ د چکم کالی نم سبق لري دغه پروګرامونه چلیږي نو خلکو د فری اپ کاسټ چکم نه خپي او لاسونه لګي د ډیفرنٹ نایسر ان جی اوګان دی ډیفرنٹ ارګنایزیشن دی او جو زموږ خلکو کې غاویر نه چې خلک ځان ال تورسي چې خلکو ته پته ولګي جی بالکل ډیر حزبا امین الله صاحب نه دایو د حکم زموږ زیات بیرمل پاکستانیان چې دی نو د خپل ملک د عدالتونو نه اعتماد مکمل پوښتته دی نه د مې یو وکیل سي زما سره ناسو ما دا غنم دا کوشتن کو نو هغه په سات کې پروګرام لای روانو نو سوال ګورډ مول کو نو بیا حقیقت چې واچ بریک شون بیا راته حقیقت کې هغه خبره چې په بریک کې نو اسه تاسو سوای چې لکه زمون ملک عدالتونو ګور د کم زیات د دې خلک چې دا د ملک نه باري نو د دې ملک سره ډیر مين لري د ملک نه لري د خپل ملک د خپل خاور سره ډیر زیات مینه محبت کوي نو ال تک خه کار کی خوشحالي کی که خدای مکه داسې د غي چاغه د بدنامۍ سبب جوړیږي نو د دلته په خفای د مت نه لري نو څه غنی چې د ډیر خلک او زمنګ د ملک د عدالت مت د خو داسې د غلې چې په ژوندۍ کې زما چې خپل کوم ایکسپیرینس تاسو په کې جوړ شو چې سوال نه پیدا کیږي چې عدالت په دبل یو ډپارټمنټ زیر اثر راشي یا دا خبره به مو دي کړه زمنګ د دې څنګه چې څه حال د دې کې د سیستم د ایکسپیرینس په تابع کا زمورت صاحب خبره دا چې دا چې دې ملک اول به ودي ته قتل غواړي چې دې ملک د دې عدالتي سیستم دی څنګه د دې کم د سزا او د جزا نظام دی دا خپل جوړ کړی دی دا د 1516 لیا د 1820 لیا د 1901 قانون نه دی سو د انګريز سامراج پر شول سوی قانون دی نه هغه خپل ځکه دی خپل عقلونه قرباندې کښینول د خپل معاشري مطابق خپل قانون جوړ کړي ها دا د کول دا سزا ده دا د کول دا سزا ده دا د کول دا سزا ده بیا له دې بعد دا قتل کور په ودي شي ته قتل په کار دی زموږ سبس د عدالتي سیستم دوی جوړ څنګه کوي دوی پولیس صرف چوکیدار جوړ کړي ها پبلک پرسیکیوشن یا سرنوالی یو فلټر جوړه زم کیس کوم تم کیس کوي پولیس به درش کوي خله دی بعد سه پولیس ته له پولیس زخ پرسیکیوشن ته لاړ سي هغه ګوري سي نه ته ګرامي ته مندوره تا کړی دي تا نه دي کړی بیا عدالت کوي عدالت ته بقاعده تیار سوی فرق ورسي صرف عدالت په چمچي باندې را باسي و مرسته ورکوي دته هر ماده هر شی تیار او تم راسي سي دي سړي په دي تاریخ دا جرم کړی دي دا سزا ده ورکړي عدالت وګوري پروسیجر صحیح سوی دي بقاعده تحقیق سوی دي په ثبوت خبر رسیدلې ده ته د دې سزا خاوندې تا ته به درکو زموږ خو یو نظام قانون زماغه د کور زبه مو پښتو ده د سکول زبه مو انګریزي ده یا اردو ده د قانون زبه مو بل ده زو افسر په خبره نصر پاجو دلته د خلک تازه خ یو پیپر نه اکسپټ کوي نه زر دا قبل وی سپاره به کینو بالکل دا کنه ده بالکل حال ته خصه خپل زبان کومي زبان د اردو دی چې کوم جج دا فیصله وکا چې لنن بعد به زموږ کومي زبان اردو وی او سرکاري زبان به اردو وی ا فیصله په انګلیش و سوچ کو فیصله په انګلیش هغه ولیکله چې کوم د اردو د پاره و چې د اردو د پاره فیصله وکا په انګلیش کولی په انګلیش کې کولی عجبم مضحکه خیزی ده نو زمور صاحب کمر ودی ته وګورو ها بیا دومره خبره دادم دلته دوی پولیس موږ ججان مالی توری دومره فیسیلیټیټ کړی یو سي الحمدلله وبل زیت د سترګو د غزور ضرورت نه برات بالکل شته سوچ وکه سي الته د جج تنخوا دوم روي او ضرورت نه تراغه زیات وي او اوفرز مخامخ ورته وي نو خود به فساد راځي خود به سیستم خراب وي خود به د یو سړی د برات اعلان داغه د مرګ نه څلور کاله بعد کی
بالکل سړی بری نه جج صاحب څلور کال مخکې سړی مړ دی دا اوس هغه پنځه مخکې یو کیس فیصله شو سړی بری شو چې پته له خو درې څلور کال مخکې مړ دی دوره زماره شي وا برخل چې جج و تاته ووی ایتې پریده زه به درله ټیک کم نو په دې جج بس تاسو اعتماد د دې لیکس راځي اوډیو لیکس راځي ویډیو لیکس راځي د چا پلاس کې سما د انصاف تله ور کړی دا هغه د انصاف د تن لور جوړ کړی دی په ما باندې سم کړی بل دلته کې اکثر مالی دلی دی روزه مات نه مخ کې په دې سیګنل باندې د دې پولیس ولاړي دا سه پیکټي تیار کړی د افطاری او چې څنګه په سیګنل ګاډي ودرګي هغه ته افطاری ورکړي بس قسمت زم پولیس چې تا ودري ودرېګا چې ودرې کې نو بیا چې ایسم نه نو روزه مات له پیسې ورکا ها غته پر جماعت پر شفت پر روزه ماته آلت خان لالت باولدار ناشتي آتا خان وي نه خان لالشه خان لالشه خان چې لالشه نو عبادت چې سم دی وي روزه ماته ستابه د کیلو د فوټو گاډي نه به تلې ډکه کې روزه ماته بستانه په زور واخلي نه بالکل دلته د افطاری فری ورکې پس ولار دي زنانه او نارینه په سیګنل ولار دي دا ته ورکې بالکل جی کنه تبا گاڑی براسی دی بد بدرے گھنٹے ولاڑی ہتا تبا افتاری در کے خوشحالی گی چی زمان پا دیگا دی رجا اور زمان پا ملکی چی کم زمان دا حفاظت تا پارا خلق دی اب استان رشوت علی دا افتاری دا پارا بلکل زمان رسی نو کل با من سمجھو خبر خبر دیگا دا خلق دا چی گوری جنو کڑے ہو نو زمان گاڑی ماملی اکسیڈنٹ رو نو پولیس را ہو نو دا تصور تا پا پاکستان کی نشکے والا از ماما شمانی وی چی مون پولیس انکل سر تصویر آگستال پارا کنه اډیر خوشاله شو ما شومان ورته دلته ودی شهر چک ته دا سوچ وکه حل ته په پاکستان کې چې ته د وومې نه کنه د پولیس انکل نو زړه به د غواړي چې سایر ما په لاس ته مو پنا اور نه خلی پنا اور نه غواړي وا کوي ولا ډیر دغه ما زموږ سیستم نشه دی ماشاءالله څنګه چې دیم الله به خبرو کړه دا تاسو سره لګه صرف د هسپټل بارک یو خبرو کوم چې لګلته کې تاسو په دره ډاکټر مونږ ناس یو نو مریض لمخ کنه اپوینټمنټ ورکړی شوی ته چې سار راشي خپل ډیوټی له اټ بجې خپل فکس ټایم دی مطلب راشي تا ته پته وي چې زما په دې دې ټایم باندې دا د مریض دې به راځي تاسو د هغې دغه پاکستان کې وګورئ زه اکثر ملګرو ته وم چې زموږ ډاکټران ملګري هسپټل کې ناستي سار چې هسپټل اټ بجې کولاو شي نو ډېر بخنې سره یو غوغا سټارټ وي نه د او پی ډي پته لګي چې چیټ پکم ځای نه رالم خلک پرش کی ولاری یا جگ خلق اثر دغه واخلی چټه جوړه کی بیا ډاکټر سیم نی بیا ډاکټر ته انتظاری نو لکه زمنګ خلق منګ بداسي وای چې منګ خپلم دا کوشش نه کوی زمنګ دا نظام سم شي او دې ماشل تک یو نظام جوړ کړی دی یو سیستم جوړ کړی دی ټول خلق پاغه باندې چلی نو ټول خلق دا غینه اسانی دی بلکې سره خپل نه لکه چې تاسو وی خارجي خلقوم دا غینه ډیر زیات استفاده لی او ډیر زیات خوشاله دی او د ټول ملکونو خلق دا غوړي چې زه یوې تراشم او دلته کې چې کوم نه خپل ژوند کې تیر کړم ځکه چې دلته کې دغه د کنه وای چې د دنیا محفوظ ترين ځای چې دی کنه سکیورټي وایي بالکل او تیر یو دوه میاشتې مخکې لکه د هر کال د پورو ورلد د پاسپورټونو دا کې چې په نمبر 1 سولته په دویم سولته دا نو پورو ورلد کې په اول نمبر پاسپورټ دی وی راغلی بالکل جی بالکل کنه نو دا ولې څنګه چې مندو خیال څه وی دا خلک مخلص دي خپل ملک ته دی خاورې سره زمو په ملک کې کله کا اوس ک زچر تل ته د سل پیپسي د بور د اقوم ډاکټر سره چې پرې دا وتا وې سم په څه کار ده زما زما د پلاټ نه دل تک یو سړی سرکاري سړی نه دی خو تا به منې کوي کته څه غلط کار کوي دامه کوي دا خو قانون خلاف ورزي کوي دی د خپل ملک سره د دی خاورې سره مینا مینا کوي روان دي روان نشتا څنګه خبرو کړی دی پولیس والا دا په سیګنل باندې لاړی یو افطاری ورکي نو دا دې صرف دې ته دا صرف دې لکه یو افطاری یو سوشل ورک نه کوي مګر دې خپل ماشومان چې کوم دن یو میسج هم ورکي نو هغه چې بده خپل مشرانو ته ګورین دا یو ماشومان بیا هم دا دغه پناوي دا حرکتونه کوي بالکل نو بیا موږ لم په کار لکه خپل ملک موږ دا حرکتونه کوي زمونږ بچي چې کوم دن موږ ته ګورین نو ښه حرکت به کوي کنه جی بالکل جی او نو موږ لم په کار دي چې موږ مطلب دا سه سیستم جوړ کړم به موږ خپل ځان سم کو او بیا درې معاشري چې کوم نه د سمیدو لپاره خپل کوشش وکړو ان شاء الله نو ډیر د الله تعالی موږ باندې فضل ان شاء الله او ټول خلک هم جي خوشاله امين الله مند خل سب په خبرو کې خپل ټول استاد د دوه خبرې ډیر خې خبر ټول خلکو ته فائدہ واسته یو خبره د دې په اخر کې چې وکړه نو وایي چې پولیس چې دی
دای دا چوکیدار غنی دا د دې ملک یو د حفاظت والا حفاظت والا کنه او زم په ملک کې تسړی یی او جی کراچی کې سلونیم سو قتل چې وټو ناغا ذات خو چې دا لا کم دی کنه او ایس ایس پی او دا سلونیم سو چې مطلب دا ضرورت یې ورسې نو بیا به تاسو سزا ورکړي او دلته کې په پنځم میاشت کې دنه نه دا سړي فیصله او فیصله شوی او شوټی کو غنا بالکل مطلب دلته کې ته په دې ځنګل کې موږ پر عمل کې موږ دا ټینشن نشته تا ته څه نقصان ورسې ځکه که نقصان رسی بچ کیږي دا او جی کړه کارونه دې ته رحم دې او جی دلته زه دې خپل کلیوالانو ته خپل پښتنورونو ته دا ویل غواړم چې قانون په هر طریقه باندې ستاسو د حفاظت لپاره دی بالکل خدا ته د خپل عمل په ذریعہ باندې د دې قانون د ماتولو ذریعہ مجوړې ک مثلا ته ولی غیر قانوني په یو ځای کې ناشتي او بیا د دې ډیره مافي سپلی ګندې کنه مو چې توک کوي جی جی دا غیر قانوني کار دی ته مکو دې به زما مجبوری ده نو دوی به درته وایي چې زما قانوني مجبوری ده زبده خامخا گرفتار کړو بالکل بالکل ته به ځای ته ټیکسیانی جوړ کړی دی ته په پسنجر کې گاډی چلوي کته مې زما مجبوری ده دی چې زما مجبوری ده دا قانونن منه ده ته د لیګل ټیکسی والا به سره دا کار کوي بل دا ډیر ښه پلیټ فارم دی تاسو خدای پاک درکړی دی په دې ذریعہ باندې د ټولو پښتنو ته یو پیغام کول غواړم چې تاسو کله هم حکومتي ادارو ته ځئ کله هم ځئ حکومتي ادارو ته نو په داسې طریقه ځان تیار کړئ لکه تاسو به د اختر جامع جوړوئ او د اختر مانځه ته ځئ زموږ صاحب کله کله زه ډېر د مشکل سره مخامخ سمه چې زه کله کله داسې الفاظ واروم چې هغه زموږ د صفایي متعلق وي بالکل نو بیا زما زړه زور راکوي یا تاسو کې نو کې داود یوه شی زما په جیب کې وي نو هغه وجه دا ده چې زه به دا پښتنو ته ویم چې دلته خو تر ټولو ارزانه اوبه او صابون دي بالکل دا استعمالوي شک شل راځي ستا په دې کښلې جامه باندې به زم شایسته یم چې ستا ترجمان یم ته به هم شایسته یې سړی څه خبر درته کوي دا به نه محسوسوي چې یاره د دې سړي د وجه نه د دې کمرې ماحول خراب شو نو تاسو پوه یاست ډېره مننه ستاسو د دواړو درنو مېلمنو خبرې دوره ښایسته وي چې موږ هغه ټایم باندې پوه نه شو یوه نیمه ګڼټه وه کنه او والله چې یو پنځه منټه په واړه پروډوسر صاحب ماته وایي چې ټایم یو پنځه منټه د پر واړه په هغه وایي ستا د ښایست ګلونه ډېر دي او جولې مې تنګه زه به کم کم ټول الله دې تاسو ته نور همت درکړي او دواړه برا سره دا واده کوي چې روزې نه بعد بیا به ټایم راکوي بیا به د پروګرام ته راځي په دې غرض چې زمونږ د پښتانه دي اتنیم لکه پښتانه یوې کې اوسېږي د خیر سره او دا زمونږ ملک دی موږ دلته اوسېږو او دې موږ ته دانو چې خارجه موږ ته د دې ځای خلکو ریزیډنس راته وایي نو موږ به د دې ملک د خپل مرحوم خیال ساتو دې خلکو ته به تاسو دواړه ان شاء الله معلومات ورکړو تاسو راته ډیر ډیر مننه چې تاسو رااله زمونږ کتونکو ته ډیر معلومات ورکړو اوس په یو نات په وړاندې کوم تاسو جی مرحبا رمضان کې گزار به تاسو ته هر کله ویم ډیر زبردست نات وو تاسو اوریدلو او ډیر درنه او ډیر خوګه ملمنو مو سره ډیر زبردست انفارمیشن او ډیر خیره خبره یو کې جی زبر صاحب دا منګ وایو کنه جی دا یوسف زی منګ وایو چې یو زل بیا او تاسو وایي چې یو غزار بیا نوالتا کیمرمن صد د څه کوچیو غزارې باندې بل کوکل نو دا خو مته کومه پښتو زده کړې ده کنه د زنه استاد دوبای پښتو ده کنه بالکل او مکس پښتو ده مکس ده مطلب چې تک په پاکستان ته تلوي چر ده کنه نو بیا با استاد پښتو لګه غزاره کړې و ها جی خدای ر اوس پم ته د خیبر ټلویزیون لګه شکریا ادا کی بالکل دا ډیره پښتو ستاسو ته صحیح شو لکنه هغه د خیبر سره بالکل زمرد صاحب دا خبره بالکل زبر دا په حقیقت کې کله چې دې پروګرام ته یا ز خیبر ته نه ورغلی نو ما پښتو ماته غوډه ماته غوډه څه په عربی له څه په مور کې اردو له څه په مور کې انګلیش له کنه خو څه کله چې په خیبر باندې ما قدم کې دول لکه ما شوم څه وي څه په غټ نه ونی سره سره دای تو کله تو وطن تو جبه او تو خو وطن دای تو جبه دن وغنه بعد ارم ارم سرنن څه کله ز پلر سره کینه ما ولت صاحب نو هغه هم یې زموږ نه پښتو دا او څکل چې کومه وری مته اول دا سوال کوي تر اختیا په دوبۍ کې لوي شوی دا یو سوال وي نو زه ورته هم چې بالکل جی زه په دوبۍ کې لوي شوی نو چې د پلاسر ناس ساده پښتو تعریف وکي کنه بالکل
دا جی لاس اوچت کا خیبر ٹی تے دعا کوا بالکل غدا ونے کہ غار مشاد ایز آباد سے خادو سے اند سے علام پردے وکندا مشاد وا کہ نو چکل مصر بار ہم چوک ملاو شنو مت ایز عائشہ تر اختیا ہے تے کلی تے بالکل نہیں تلی زور تم نے ہم تلی تو بالکل دیز کہ زور تم خو یو کار مکڑا دا سے دبئی نہ خیبر تلی ہم خیبر ٹی وی دا اگر مت پختو کہ تکم کلچر دا کم خبر دا کم کہ نستو پس دونو الحمدللہ هر انسان ته پکړ د زمرد صاحب څنګه خپل وطن خپل جبا خپل خاورې پیژنګوي ډیر زړه ضروري نو تاسو موږ سره دا چې کله موږ په سکول کې زومه کنه جی دا په 8 9 کلاس کې جی نو زموږ په کلاس کې یو الکو ډیر قابل نو مینا نه مزګه چې وسخه ډاکټر دی کنه ها ماشاءالله نو هغه زموږ یو ټیچرو جی هغه چې بس سوال وین هغه لک په زر پاس هغه با جواب ورکو کنه ها بیا دا ټیچر د سلکسات بعد روان لخته دا کړو ټوله لکان یو چیرې سوکو نو هغه قابلیت لکه د مناله یو دز ورکو غا نه ها ماغه وی چې سرولې بیا ولې یو دز ورکو دا پخناټی زیا چې څه سوال کوم فوراً د جواب راکړی کړ په قبلت باندې هم کړه ها ټول سوال در رسید کړه دا تا ته چې خبر ټوله پښتو یې ذکرله بالکل بالکل خبر مطلب هم انده دا خبر پښتو مطلب هم خبر او بالکل وس پته دا سوکې غره جی چې پډیر خخ زګونه کې یو ستار ډیوټي چرته د نام ډیر خزای دی بالکل جی زمنګ د غریبانو د کونډو اعتمادانو د پاره اداره دا ساوی خود مختار پروجیکټ جی ساوی خود مختار پروجیکټ چې د دین د غریبانو مرسته کوي د کونډو اعتمادانو به خاص کر رمضان المبارک میاشت روانه ده پدې کې خلک صدقات عمر کوي زکات عمر کوي غره نو کدا سه مخیر حضرات راضی او هغه دی وخت زو مل چې دی کنه جی زو وزیر اعظم مو می کنه چې هغه حکم ډیلا کوم مشهور شو زه پیسو له نیم راغله خو سو ډیر مې مجبوری ده کړه بالکل ډیر مې مجبوری ده هغه خپل ده او خیبر ټری چې کوم مدد کوي د غریبانو سراغه په اصلي توګه باندې او دا کور کور ته وړي دغه پیسې مطلب ډیر خلکو ته په دا پیغام مو مرکز کې چې د رمضان مبارک میاشتا د رحمتونو برکتونو میاشتا خلک صدقات ورکي زکات ورکي نو که اغا د خیبر ټلویزیون په ذریعہ بیا ساوی خود مختار پروجیکټ چې کوم زموږ په غیر ذریعہ شنه بډې راخشي یو کال دې دا به زو اخلم جی کنه ته ټلیفون نه خر دې ته کال واخلم کته ټلیفون چته ته وشت کا دې بل لاین کټ شي د سې جګړو جګړو هلو وعلیکم السلام خیر دې څو خبرې کوي عمران د کوم ځای نه السلام خیر دی ادمه او عمران سرنګي خیر ټیک ټاک او زه بس څه مصرفيات یې غوښته په چټي وکنه ځنی خلک میا چټي علي کړ دوالي او د پرش پګ میاشتې چټي اغستې دا ک 15 میاشتې کنه او زمون کې سمتي و دا چې دا په لاز دې ملي نه څه ما کال ملاو شو خف په لاز دې ملاو شو او جی یو تر ډیر خوش قسمت سره یار هغه په رمضان کې او پر رمضان کې اوس تر جمعه نه مخکې دوه درې کې جوړي بار اوسه او بیا ورکه ها څه دې کې خیر دې کې نور څنګه خیر او جده ختريږي الحمدلله بالکل ټیک ټاپ بالکل نن پروگرام اول سره څه خبره کې نن ډېر خوګه درنه مېلمنو مسره وو ما خو مزول او دې نه دا چې تاسو په دې یو لږ نه مې لاغو بس پیسمو ته ملاو شو ا دا د دې بریک نه مخکې مېلمانه زمنګ نه لاړو او اوس مونږه ناش تر مونږ دا خبره کوله چې را زمنګ د خیبر ټلویزیون او اداره دا ساوی خود مختار پروجیکټ نه نو هغه کې مونږ خلکو ته چې کوم داسې کاروباري خلک دی واغه س خیرات زکات لګي پاکستان کې خلکو لون هغه مونږ د خیبر ټلویزیون په ذریعہ باندې لګو کنه نو دې تماوي عائشہ تماوي چې داسې مطلب دا د خلک یینو هغه ته دا پیغام رسو چې دغه د ملک د غریبانو سره مدد وشي په دې رمضان کې غواړم بالکل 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 دا خفض د موږ چې څو معلومات یې ذکر دي او څو دغه نو ځان یې چې خیبر نه بیا خاص کړ د خیبر د رئیس نه تاسو د موږ سینیر یې جی نو بس تاسو به دا خبره خوروي چې ساوی خود مختار چې دی دا ډیر ښه پروجیکټ دی دا غي پزیر موږ د غریبانو مرسته کوو کنه صحیح دی پروژه د خیر وانی دی بس شکر الحمدلله ایر وانی دی بو خدا سے مزروک یو زمون دی کی مصالح برابر دی ما سره د مرګری دا مزره چې دا د رسول خمی بازار نه مخ کې د نخیل نه مخ کې سي کنه نه ډیر دی خو مو رسول خمی اذن چې کومي مصافي تل دی ها دا ګرم چشمه والا سایت چې دی
دا هنوم مورثنا غره معلوم نه د مصاب سره نږدې دی د بعد په دې کې پاتې کیږي خا خدا مسافي طرف ته دا زیات مزرې دی طرف ته دی او دی استاد په مزرې کې سکی بس تک جوړی دی اوس دا لګی لګی سبزیانی او بیا نه پکېږي سبزیانی او کجوري او داسې زونه یې ګره تازه تازه سبزی بوي تازه تازه سبزی بالکل بالکل نو دا چاته د وطني چرګه خو پکې نشته کنه چیریٹی دپرا نو زبدا خبر کول غړم څ ډیر خلک زکات څوکم دا کنه زکات صرف اور صرف دا پروژو کې ورکی خدای دی صحیح مفهوم نه دا دا زکات څوکم دا کنه دا اکچولی شابان میاشت کې په پنځم شابان باندې دا غښو او دا رمضان کې نو ډیر خلک داسې کوي چې بس روجو ته یا رمضان روجو کې بس زکات ورکې کنه او روجو کې اکثر روجو اکثر روجو کې ورکې دا پنځم شابان باندې دی غرغله او حکم رغله نو هغه داسې و چې چوک ته صاحب حال وی کنه یا صاحب مال وی نو هغه باندې څه کول تیر شي هغه بیا زکات ورکي نو یې موډر خلک داسې کوي خالي صرف روجو کې زکات وباسي او هغه هم څه ټایم پیریډ وی هغه مفتیان ور باندې باندې ډیر زیات روشنی کوي لیکن زکات حواله څه کول تا خبرو کې کنه څه ضروري نه ده صرف روجو کې تاسو څه چیریټي ورکاو هر ټایم تاسو ته اویلیبل ده او دا هم ضروري نه ده اټولو ته الله دا اټولو مته خیر وکي خو انسان دا مرګ درد پاته هیڅ نه لګي تب لازمی یو کال بعد رجوع ته انتظار کوي چې زه زکات ورکوم بالکل سر زکات شو یا صدقه چې دا دی خو او بیا صدقه خو ډیر زیات ورکول غواړي زکه چې ډیر سجونه خدای پاک مصیبتونه ختمي د دې صدقې په وجه باندې کنه بالکل پرون زمای اخرې دې دی به د الکانی پیجن دا کیمرامینان کنه هدي بونیر کې دا دوه دروازونه پوره خبر په کومه کې باران لکه زیات وشو غنه او کله چې سړک لونی او تر ډرایوینګ کین ډیر په احتیاط سره وکای بالکل سلیپی وي ډیر سلیپی وي دلته ډیر زیات لکه بلکې دلته کې غبیا غا الټ په موبایل نمبر چې تاسو باران د احتیاط کوی کنه بالکل جی نو هغه دا هغه والی سپ چې دا هغه پټه لکه صدقه ډیر وکي خو هیڅ څه پته نه ماشاءالله پرون چې کوم واقعیا شوی دا دا د بچی زما د خوري دومره خطرناک ایکسیډنټ کړي کنه چې اگاډ راغله داسې شوی دی الله ورته خیر وکړي لکه دې تلې نو په یو جم پانی چې په سپیډ کې تلند اگاډ دی جم سر اوچت شوی دی اوچت شوی دی نو بیا وست دی بیا د خو دغه دوره سنسینه چې د سترنګ ته سیده ونه سا چې گاډ بیا د کی چې ډاکټرونه سیده چې سیده لاړ شي نو په دې هوا کې دا ټیرونه د سکړې نه دې چې څنګه لګېدلې کنه وتله دا سې دی دیوان لا د ونی نه بیا را غلې چولې د لې لوکیشن بل یو با موټر ولاړ هغه والے دی کنه او هغه کې غالک چونو مطلب خدای پاک د مرګ بچ کړي زما د خدای کنه الحمدلله ماشاءالله ما دا دا کاو چې دا چې کما گاډې سو ګوري هغه اکسیډنټ ګوري دا غلک دا ډوکه کرک شوه شاته چجا خدای کم اکسیډنټ شو په دې کې د بچ کې دوړو س زره بر لکه چې څا گاډې دې نه اسو چې را څوک سمړي دي کنه بالکل خبره موږ د صدقې کوله بالکل لکه ته دې کنه داغه د والد سپ چې زما د خو دې لکه ډیر زیات او چاته نه وي پټ ور کوي ډیر خلکو سره مدد کوي او ولکه داغه نه کینو خبره دار چې لکه بیا رمضان کې زکات خو تا دا هو کچرا شعبان کې ضروری نه چې څوک پر رمضان کې ورکی بالکل په کال کې او کال بعد ورکولي کنه بالکل او صدقه دار چې دا پته د نن لګي چې څوک د لمخه لاغه دام چاته مواجهه ته غټ کټ موږ اکثر دا وایو هم په ملکی ته په غټ کټ یا ته مزدوري ولې نه کوي بالکل مطلب که پیسې نور کوي مور کوا نور د سړي بې عزتي مو کوله که څنګه چې امین الله مندو خل سبوي چې دلته کې ته معذور ته معذور هم نشوي بالکل جی ته د 60 ټکه اوا خبره د دې سه ګورنمنت د عزت یو ټکه کنه بالکل جی لا کړې دي مطلب دار چې صدقات او زکات زکات خو د مال صفایي م دا مال کې برکت هم راځي کنه او صدقه ډیر زیاته ضروری ده بالکل جی سر جی دا خبره دا ډیر ښه وخت صدقه کوم دا چوک هم ورکې نو رب العالمین څه مصیبتونه وي هغه ټایم کې تاسو فرښتې مقرره کی خیر فرښتې مقرره کی سدي انسان باندې آیا رتلانو ولا وخت کې یا کله هم مصیبتونه یا فتونه رتینو ته بدا کا ستینو قدرتي ربنه افتونو هغه
مقرر کې فرشته او د کې بل خبره دغه د زمرد صاحب څخه ته صدقه زکات ورکای نو دا به ته چاته ورکای هغه هم حقدار پکار ده اوس لکه زه یو صاحب حیثیت يم خمه دکانونه د خمه کورونه د ارسي ته ماته صدقه رکای ما باندې نکیږي ته ماته زکات رکای نکیږي نو دا کومې لکه تاسو ادارې دا وکنه دا سپیشلیست لکه بقاعده دغه مدد هم کوي او کور کور ته چوک څه حقدار وي نو بقاعده غو تحقیق کوي او هغه خپل زیونو ترسه دا حدیث کې هم راغله دا څه کله څه زکات ورکوي نو ته به لازمي هغه څه څوره انفورمیشن دی هغه به خلی صاحب آیا دا حقدار دا که نه ده او دین علاوه څه څه کله هغه زکات خلم دا ډېر ضروري انفورمیشن ده زمرد صاحب او دې ټایم څه کوم په شیشې باندې دماغ خپله داسې څه کسان کتلی دي څه زکات حقدار نه و زمرد صاحب هغه ته چا صاحب حیثیت زکات ورکو څه دا ته خپل لکه دیزې وطنیان دي دیزې دور هغه نشته دیزې دوه خپل چیریټي شته دور سره مدد کوي څه کوم خپل وطنیان دي نو هغه پیسې هغه مال ورکړو څه دا ته خپل وطن کې کلی کې دی حقدار ته ورسه او څه تا ته څوک لاګي څه صاحب حیثیت دي زمرد صاحب دا ما خپل سترګو وکیا ده څه هغه زکات ویر نه کو خپل صاحب حیثیت وو خپل صاحب حیثیت وو هغه زکات هغه حقدار ته ویر نه کو خو څه کوم صاحب حیثیت وو خو د نیت وکړو څه دا ورسه دو ته یقین وکړه زمرد صاحب یو کال کې نه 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 څه کوم کس هغه زکات خسته وو هغه بل کال راتلنو کې هغه زکات ته ناست وو رب العالمین هغه نه هغه شهادت واخیستو هغه زکات ته کښېناستو نو نه ده په کار د غریبانو او مزورانو او مزورانو ته نه چې هم ډېرې بخښنې سره خو څه چا حق کېږي نو مهرباني کوي څه چا څوک حقدار وي هغه ته رسوو که هغه صدقه وي که هغه داسې څه مدد وي ویلې څه ډېرې داسې زنانه ناستې دي څه بې ټیکري مطلب مشرانې نشته نو دا هغه کومې درې دي هغو ته دا لیارې پته دي زمرد صاحب او ډېر خلک داسې دي چې هغو ناجایزه فایده مې چتې ما الله ما کې داسې یو نیمه هغه وینو ډېرې واقعات هم رچي نو دا یې درې داسې دي څه سیف دي دوته کور لیارې هم ګودارې هم پته دي څه سټپ بای سټپ هغه څه وي نو بیا هغه نه بعد دا صدقه دا مال دا کوم څه تاسو د زکاتونه وباسو نو دا په خپل ځبنې حقوق څه چا وي هغه ته ورسېږي نو زه به دا ریکوېسټ کوم ډېرو خلکو نه څه څوک صاحب حیثیت وي داسې څه ډېرې ادارې دي داسې کارونه کوي نو که هغو تاسو کوي نو دا الله سره یو بزنس ده تا خپل نیت وکړو ته ویر کړه رب العالمین څه دا کومې ادارې دي دا اندسې نه چلیږي ته دوکا وکړې که نه زمرد صاحب هغه اټومیټیکلی یو کال نه دویم کال نه دریم کال دا ډېر ټایم پرې نه چلیږي زمرد صاحب دی بیا هغه لایف هغه نه وي نو زه به هم دا ریکوست کوم لکه ته ادارې نه ما واخېسته که نه اول خو مو ته ضرورت ته زموږ څوره زکات وي سونې والا مال والا یا هغه ځمکه وي یا دوکانونه وي دی خپل یو لیمټ وي که نه مو ته پکار ده چې مو څه کله دا یو لاس ډېر کړو نو اټومیټیکلی بل هم رځي او دې کې داسې دي که نه څه ډېرې ادارې داسې دي هغو ته هم ورکوي نو مو کوشش دا کوو چې خپل وطن مو وطن کې ډېر غربت ته زمرد صاحب ضرورت زیات دی هغه ته ضرورت زیات دی نو انشاءالله کوشش به کوو مو هم او اندازې به کوم مو په سکرین باندې ګوري که نه څه دا څوره انفورمیشن ویر کړو دې باندې هغو به څه هغه نه کوي ریاکشن نه کوي څه دا خبره دي ویلې وکړه ضرورت دا ټولو دپاره ده د هغه خلکو دپاره څه اویرنس ورکوي نشته زمرد صاحب بلکل دا د بریک کې میسج ماته راغی علمشیر زموږ یو ریګولر کالر دی د فجرې نه کال کوي جی جی نو هغه ډېره ستاینه د پروګرام وکړه وایي چې نن تاسو کوم دواړه مېلمانه وو نو ډېر ښه معلومات ده یو څو د عدالتونو حوالې سره ځکه په خپله کورټ کې کار کوو ډېر ښه معلومات ورکړو د دې ځای د قانون حوالې سره بیا ډاکټر عمران چې وو هغه هم ډېر ښه معلومات نو علمشیر وو چې ډېر ښه معلوماتي پروگرام او شو غنا جی او ما غته کال وکړه کال میلا شو ډیر بخي هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه انکل خیر جی ټیک ټاک سو خبرې کوي انکل زه واته دې خبرې کوم کنه ما خاول دم بند دي تاسو چا سره لکه دا چې خلکو څه کوي باران خلکو څه کوي موږ سره مو کوم الله پاک چې ډیر خو کی تاسو د کم ځای نه دا کال کړي موږ دا تک نه کړی دا تک نه اټک نه استا سنوم سره ما هاوندې عزت شاه دی دا د موبایل نمبر دی ستا څو خپل کول دی عزت شاه ها نو تاسو به دا سه وکړو موږ به تاسو ته کال وکړو غواړم تاسو نه به دا ډیټیل والو نو ان شاء الله موږ به خپل سابي ادارې ته اسلام آباد ته وایو هغه به تاسو سره ضرور مدد وکړي ښه ډېره مننه ستاسو دا نمبر به موږ نوټ کړو تاسو ته به کولو کې اسلام آباد نه او ساوی خود مختار چې کوم زمونږ پروجیکټ ته نو هغه بس تاسو سره ان شاء الله د راشن مدد وکي د نقد مدد به مو کی ها ښا دا اټک نه هم دا اصل کې دی ګوري
او زمون دا ساوی خود مختار چکم پروجیکټ ته نو هغه د تپاتره چاغه مدد کوي د غریبانو سره کنه بالکل جی نو زمون ملکی ضرورت ډیر زیات نه سبا د کچ مهنګای ډیر زیات ده بالکل او روپای وګرځي د ډیولوشن چې هغه ډیر زیات شو کنه بالکل بیروزګاری هم ده زونه ډیر زیات ګران شو بالکل دا دوړو په کتارونو کې ډیر خلک پکې مړ شو کنه بالکل چا زنانه ور کې خپې هم ته شوی دی الله الله حفاظت وکاو اول خو لکه د مسره ډاکټر صاحب نو سو هغه وزغه مولانا صاحب مسره امين هغه هم نو سو نو متفکر د اول عوام خشي نو بیا به حکمران خشي اول عوام ته ضروري ده ویل چې لکه څنګه غن خبره کړي و چې عوام خشي څنګه عوام هغه سي حکمران اول بزان خکو بالکل اول بزان خکو نه غن بعد به نظام خپل خکېږي صاحب زمرد صاحب او جی ها نو خبردار چې د روزي د روزماته چې ټایم نږدې شي کنه جی انرژي ختم شي د باندې زړه ډېر زبردست خبره کوم کوم سره ټایم پاتې وکنا او کوم سره ټایم پاتې نه دی باندې ډېر زبردست خبره تاسو رښتیا یو یو 15 پک منټه شته ها 15 پک منټه ډېر دی زمرد صاحب انرژي خبره تا وکا فرست اف ال خو ما بیگا بیگا بل بیگا پروگرام کې دا خبره کړی و چې روزه ډېر زیات ضروری دی صحت لپاره ډېر زیات مفید دی ها اوس لکه چې کوئی کنه څه وګم زوړه دا کال به خو دا خبره به ته پوره کای هلو جی السلام علیکم زمرد صاحب څنګه دی وعلیکم السلام متي الله سرنګ ښه ټیک ټاک جی بالکل خیر الحمدللہ استاد زوال امان دې سبا شي دي ستا په مزرعه کې خو دیسی وته نه چرګ نشته کنه ولی نشته ما ساتلې دي ځان سره شتره سره کنه نو ډېر کمزور خو نه د غوخه پکې بې کنه یارا بالکل پکشته غوخه او یخنی پکېم کیږي جی بالکل یخنی پکېم کیږي نو زه بیا د اختر نه بعد به موږ راځو کنه ان شاء الله او زمرد صاحب روزه په خله یما او مخ په قبل شمه چې خوب ملي دلو کنه جی جی نو تاسو او اسف صاحب راغلی و تاسو دونه ها روزه تاسو وې شهر روزه ما چې نه یې ساري کوم غزو نو ما یې لکه لازم به تاسو روزه ما چې ساري کې تاسو شنه نه یې ساري کوم نو بیا ما یو غټ چر دې را سره سور امه راټیم کړو د خپل نو ته امه دل درکړو گاډي کې تاسو بیا کې خو دوی وړو ځانسه او ډیر خ ډیر خدا خو ډیر خدا غره او الله پس دا پرون ابل پرون ما دوره دې اراده و مې زه تاسو ته وایم خو بس را نه ير شو زده دې دا روزه په خیر سره ختم شي کنه ان شاء الله نو دا د اسف یو صدې خواهش ته چې وای په یو کې دیسی چرګان نه جی بالکل شتا کنه دا دې دا مطلب دا چې دا صرف پسره ډیر کې دا دیسی جرګان دی بل ځای نشته کنه او اسره ډیر کې هغه ډیرانو د پخ سوي ګرځي بیا ها خو دا ته به مونږ با ابو ظبي کې خیو او دا به تم غوښه غوخه والدي دا سي نه دي چې لکه وچ وچ لکه غوخه پکې نشته جی بالکل شتا او بچي اوس بچي وروړي دي او هغه ماشالله ډیر مزه کوي ما زمونږ ازبیر لاله جی دي هغه تم ویډیو جوړ کړو هغه ته لګلې هغه ډیر شوقي دي کنه جی ها نو زبد چرګان ولدا شنس واخو ورکو خوراکون ورکو چې د اختر نه بعد بیا که خیر پس راشو جنگي چرګ نه ویخه غنی بیا صرف ډیر جنگ کوي جنگي چرګ ما ورکو شخان تاسو السلام علیکم څنګه خیر ډیر مننه جی بالکل خیر خیر ته خی پخپله ډیر مننه تاسو پروگرام ته فون وکړو خیر دې مند تاسو هغه دغه خو بیا ورځ دغه کړي پښمنی کې نور کله خو زه یخه پیاس کم کنه جی نو هغه ورځ می ګرمول نو هغه خراب شو هغه نه مسته جوړ شو ها جی مطلب دا ده چې د عائشہ خان ټوټکا چې ور ناکام شو کنه ستا پي خرابو نه عائشہ خان خبره صحیح وه ځکه کنه چې نور کله او ماس کلمه ته وفات نه لګي دا غشنو مې سکلي نو هغه ورځ لکه پي او ورځ بشوي او متخکاری جوړي سلاجه کې نو پدې وجه خرابې شوی ویل کا صحیح نه وي عائشہ خان خبره صحیح چې مطلب تاسو ګرمول لازم پکار ګرمول چین واغې نه پته لګي چې دا روغ دي دا شودا وکنه دي بالکل جی بالکل او بل ما سره خدای چيلو پي دي لکه خپل چيلې دي کنه نو هغه نه چې لکه هغه ټیم کې سړې رو باسي او تازه تازه ډایرک ګرمي جوس کې هغه څنګه مطلب زبردست دا خو د بیلخ دا مته چې منګل ته بیا د سي چرګو خرو نو دودپتی پس اسکلې شو بالکل دودپتی پس اسکلې شي او د خیبر مې لیست کپ را سره ان شاء الله هغه پتا سره درکوم نه زه خیر مون با په کپ چار څنګه چې چه خای کنه بالکل بالکل اوس پای شوې چې ولې په ما باندې د سي چرګ بدر راځي او د دودپتی بدر راځي اوه زه دا به راول مخه دې خاجی خاشه خان براوله تاسو ټول مې دیږي چې زشتې را سره اجازه کوم رمن ټول چې دنو چې ملي بال لاله لازم راوله بیروس صبرم چې ملګری دي ټول راوسته شي ان شاء الله زه ډیره مننه مته ول استاد دا کال ډیره ډیره مننه جی جی خاطر خپل خبرو کده چې مو سره استاد لپاره ټایم با یو 15 منټ والو زړه خبرو نو خبره ته انرژي کوله سمو انرژي بالکل د مخم ټایم کې ختم شي کنه فرست اف ال خو څه کله ته وګه پاتې شي موډر خلک د سې چې مو طبیعت خرابېږي اکچولي غته طبیعت خرابې ده نه وي مو بل ورځین دا خبره کړې و دی باندې ډیر څورم خبره کوم غا کمې دي زمرد صاحب مو څه کله رجاسه تونو هغه اټومټیکلی مخام ټایم پر مو انرژي بالکل ختم شي دا انرژي کله ختم شي نو دی ټایم کې څه کله خبره کوم ته باندې بدر شي
تکاله چې دی باندې څه کار کوي هم کار نه کیږي بلې څه ټایم پیریډ ختم شو زمرد صاحب مخکې زمانه کې روزه به کومه هغه 24 غنټو روزه وا 24 غنټو به څنګه وا یو افطاری نه بل افطاری پر لکه تا افطاری وکړه بیا غنه بعد بل افطاری پر به تا څنګه خورو بیا به تا روزه متواله او 24 غنټه به مو تر بلال مين د دیو مد پر بیا ټایم لیمټ کم کو رو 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 کم کو پنځلس پورس غنټه شو نن سیزدان د کوم د ډاکټران دی نن کینسر علاج ته څه درکې روزه وسته دا ما بل بل پرونه دا خبره کړی و انرژي پر خبره کړی ته څه کله یو غو خره لکه اوس زه ته خبره کوم مو پښتنې یو مو بغیر پراټو کور نه کیږي زمرد صاحب څه کله پراټو په خو څه غوړې وکې نه وینځ نه خورم هغه به زه دا خو چټکاله د خروټي د خو چپاته د خو زه نه خورم مو ټول کال هغه خورو هغه غوړ بچی ته سي هغه مو جسم کوم دا هغه جذب کوي هغه غوړ کوم دا غزن ته کوي نو هغه نه چربي جوړه شي زمرد صاحب مو څه کله دروځي ونی سو دروجو کې مو سره څه کېږي مو څه کله ډېر داسې خلک مو کتلی الوګونه هغه نه برداشت کېږي الوګ نه کېږي برداشت هم ختم وي خو څه روزه راشي برداشت هم کوي مغه الوګ وي به په کجوري باندې څه غسه هري وکي نو افطاري پرې هغه ټایم تیري دی ټایم پیریډ کې څه کېږي د څوره غنټې مو روزه ساتو هغه ټایم کې څه کېږي ځکه مو د نظر ویک وي ایمو د پېپړې کار نه کوي ایمو کډنی کار نه کوي ایمو د کوم نه کې جسم کوم دا اټومټیکلی هغه کار شروع کوي ولې چې اری وازه کوم دغه جراثیم د نجس کوم جرم سي دا ختمي دا ختمي او نو مو د ټو یو کال د فټس د غوړ د خوګه خرو او درجه کې موږ څه کوم چې وکه جوړو خرمو د پره کافي ده هغه بالکل خېټه ډکه شي او ختم نو دا ډیره زیاته फायदा ورکي او انرژي د انرژي ازکه ختمي کې ویل چې هغه خپل کوم مریض ته کوم ټایم پیریډ دغه ختم شي نو انرژي اټومټیکلی ختم شي اوکې هغه انرژي ته چې سملې کې کجوري سره ته کجوري سره جامه ته ته اټومټیکلی وو کجوري خو ته انرژي ملويږي ته نور خوراک ضرورت نشته نو دا کوم چې مو پراټي سیف کړی دی کال او غونډه کنه مو او غونډه چې ته هغه څه ویو خوب چی شاله او هغه مو کړی نو دای میاشتا ته هر ورځ در کړی ډیر شو ورځ در کړی دی دا ډیر شو ورځ ته هر ورځ دا روزه سره د ساتیر نو ته برغه پر اختر پر طالب باډي به څه خبره فرش شي ډیر بیماره پخپل ختم پخپل ختمږي اوس دی مثال دغه داس او به یو یوز کی ودری هغه نسخه کیږي زمرد صاحب نسخه کیږي کنه هغه اټومټیکلی هغه کې کیڑے مکوړه دا چینجی دا یو شبل شي د څه کله په حرکت شروع شي د څه کله لړ شي نو به نو ریفرش راشي څه فرش غرو شي نو ډیر بیماریونه ډیر داسې څه دي زمرد مجه سم کې هغه ریفرش شي نو دا ریفرشمنت غوړي کال کیو گزار بالکل اوس په داسې وکړو کنه جی چې دا راته وای چې حریص چې دی هغه صحت لپاره خده کنه حریص خدا خو روجمات نه باد او جماعت نه باد ترونه باد کا اخر نو ډیر بخوي ویل څه ډیر درون وی هوي وی ته تاسو واځي و درو جماعت نه مخ کې مو خروس نه एकदम روجمات نه باد ډیر خلک ډیر مننه عائشه خان ډیر خاصه خبره اته نن پروگرام ټول ډیر خوښ شو د خیره سره او بیا ستا خبره چې د صحت حواله سره ډیر ګټوري خبره او مطلب دا دی چې روجه سوک نسینو دا پخپل د ډیرو بیمارو علاج دی دا الله پاک نظام داسې دی چې روجه چې دا د صحت د پاره د صحت زکات هم دی او د دې سره سره د ډیرو بیمارو علاج هم دی نو الله پاک موږ او زموږ ټول کتون کو ته همت ورکړي چې روجه په اصلي طریقې سره ونی سو زیواد نه مخلوبن کو چې کم د دې لوازمات ته پاغه باندې موږ عمل کو د دې سره سره د غریبانو مرسته په دې رمضان کې کو بیا خاص کر زموږ د ملک کې چې کم مشکلات دی پاغه د کوم کم خلکو چې واس کیږي د غریبانو سره مرسته کو پروگرام وخت پای ته رسي تاسو ډیر ډیر مننه او چراله ډیر خاصه خبري او اخر کې به مونږه نات وړاندې کو او مینوالو ماتا او عائشہ خان ته براکه اجازه که ژوندون ان شاء الله جمعې پر باندې بیا تاسو سره ملوي کو او اوس مونږ ترکه اجازه او تاسو د نات رسد مقبول صلی الله علیه و سلم